دري جينو كي راغلي ده. نزل عليك الكتاب الله نازل كڑي پتا باندي كتاب بالحق فحق باندي مصدقا لما بين يديه مصدقا دا قرآن تصدق دا لما دا اغ كتابونو بين يديه چه پا مخد دي قرآن كي دي يعني مخد لقرآن نتي كم كتابون الله نازل كري دي قرآن دا اغي كتابونو دي پار مصدق دا وأنزل التوراة والإنجيل الله نازل كري دا توراة إنجيل من قبلو مخد لدينا هدى للناس ديك هداية دا خلق دي پارا وأنزل الفرقان الله نازل كري دا قرآن إن الذين كفروا أغا كسان چي كافر دي بآيات الله لهم عذاب شديد دوي دي پار عذاب دا سخت والله عزيز انتقام الله زور وردا انتقام خيستلو والا دا إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض الله تدا نپتیگی پد بانده هت شيء في الأرض ولا في السماء نپمز كون أسمان كي وهو الذي يصوركم في الأرحام الله بانده نپتیگی طلبانو هت شيء طلبانو علماء كتابونو كي لكي علامه طنطاوي رحمه الله جواهر کې لیکي مونږ غن ورته وایو څوک ورته جولاګک وایي عربي کې ورته عنکبوت وایي تاسو ورته وایي مولانا جولاګی تا خو پارسی ر پښتانه څو ورته وایي نه یو بل نوم هم ورته لري څه شی پستکی غاړه څه شی تارکخه دا اصلي نوم د پښتو تارکخه طالبانو دا تارکخه څه ده تاسې دې ته فکر وکئ تارکخه څه ده د خولې نه څلور تاره باسي څو څلور تاره هر تار طالبانو زر تاره ده او څلور تاره دي څلور زره تاره کېږي څومره لویه عجیبه ده ته إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض نپتیگی پا الله بانده شيء پمزککی ولا في السماء أو نپ اسمانو نکی گوست فکر وکتی دا تار ککا یو تار دی خلی نباسی دا یو تار پا خپل منس کی چلور تار دا بیا هر تار تی دا زر زر تار دا چلور زر تار تی دی خلی نباسی دا چلور زر تار دا علماء وی دا دی انسان دی ویخته کدارتا یا دی گیری دی ویخته کدارتا چی دی تارکخ تار ڈبل کی نو تقریبا سلور ملیون تارون تری جوڑی کی نوی چی دنیا دی میکریسکوپ پر مختا کڑی دا دا بدهیاتو نا دا طالبانو تاسی باوی دا نو چایی صاف کڑی دی دی دنیا خلکو نم چی میکریسکوپ جوڑ کڑی پیغی بانده دا دی صاف کڑی دا نو ان الله لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء ته علماء وی دا خودم را عجیب نه دا داډی را عجیب د چي د تارکه کی د خلی نه چي دا تار وزي نو د دې په دې خلی کې څلور زره سری دي څلور زره سری نه دا تار وزي سبحان الله څومره لوی عجیب دنیا سول چې الله عز وجل کړی دا یو او طالبان ورونو دنیا کی دومره ډیر عجائب پراته دي او دا چې انسانان یې راوسپړي
یو څاڅکی دی اوبو دا چې میکروسکوپ ته کېږدي په دې کې علما وایي تعیش فی نقطة ماء صغیرة دومره لږ اوبه چې د ستنې د سر قدرته ستنه څه ده چې اوبو ته ورټیټه کې داسې اوبه یې په سر باندې راسي دومره اوبه چې میکروسکوپ ته کېږدي وتنمو هناک هلته طالبانو ان آلاف آلاف من الحیوانات تعیش فی نقطة ما تنمو هناک وتکاثر وتتکاثر وتموت كما تعيش الحيوانات البر في القفار وحيوانات الماء في البحار طالبانو دنیا تر دین ډیر عجیب ده چې تپکه لګی آی دستنی د سر قدر تغیر واخلن دا څوک او به دا میکروسکوپ شیشه تکیګ ده دا دومره درته غټوی او په دې اوبو کې به ته ووینې په همدغه څاڅکي د اوبو کې په زرګونو په لسګونو زره زره حیوانات به کې دي او دا ژوند کوي مړه کوي لکه دې دنیا کې حیوانات ژوند کوي که نه څوک په دښتو کې دي څوک دریابونو کې دي د څاڅکي به یې ته ووینې تاسې ته به طالبانو ورونو خندا درځي چې دا څه وایې دا یو ریښتونی حقیقت ته طالبانو دا یو ریښتیا ده هغه میکروسکوپ چې نن د دنیا کې د علم یو پرمختګ د انسانانو جوړ کړی هم دومره لویه خبره پکې ده سبحان الله چې الله عز وجل دومره لوی پرمختګ الله پاک د دنیا کې انسانانو ته کړی ورځ تر بلې د الله د انسانانو هغه علوم راسپړي ته څه فکر کوي چې یو څان او که ته وایي دا څنګه کیدلی سي دومره واړه واړه حیوانات یو نوع نه چې سترګې پیورټیټي کې طالبانو تاسې خو به امام رازي رحمه الله یو کتاب جوړ کړی المحصل عند افکار المتقدمین هلته بحث کوي چې بدهیات څوک دي یوه خبر دا ده چې بدهیات محسوسات دي نو ته به په سترګو وینې چې هلته قسمه قسم حیوانات ګرځي راګرځي سوي أن آلاف آلاف من الحيوانات تعيش في نقطة ماء في نقطة ماء صغيرة تعلق برأس الإبرة مثلا وتنمو هناك وتتكاثر وتموت مرلو يا غطة دنيا دا طالبان يوم ساتكي كي نو داتي دا الله سمرلو يا دنيا دا ودا داتي من با خبري كولي تي جزء لا تجزا استاك باطل لا آغا مسئله طالبانو من دلتا لاتروسم وی بزی که لگی آیو وی پا صدرا که ابتال ده جز علیت جزا چی که او مستنات بی تقریر بانی ما تا لکنه ده ما تا دنیا دا تقسیم قبول که یو چاد کی که پا زرگون و زرگون حیوانات در تخیی او دا طول پا یو جی که ندی را طول دشت در تخیی دا دشتی کهی و دریابون کهی و ایخی بار تا حیران سی دنیا دوم را لویه دا تا ما تا پیک وو آیا چه دما خبري به تاسو ته لیونتوب غوندي ښکاري دی او دا یو حقیقت ګرځېدلی د نن او پرون یو مطالب ویلي وې مولا راته ویلي چې دا شیان په قرآن مه حمل کوي دا هغه مولایان دي چې لا تر اوسه ویده دي صدراو مې بځي کې چې حمل کوي پې باندې طالبانو که نه هم د مصنعاتې بې تقریر کې چې ایتونه را وړي هغه روا ده دلته چې د الله دومره لوی پرمختګ ذکر کېږي دا ما ذکر کوه پکې ایما خبر خو پویږي کنه طالبانو علامه طنطاوی وی کله کله چې لمر غورځېدلې وی کنه داسې زری غوندي پورته کیږي کنه لمر چې راغورځېدلې وړي وړي زری پورته کیږي دا زری چې طالبانو کوم چې کې و غورځيږي او دا هم ځکه عفونت ولري یعنی معنا نمنا کم ځکه یو دا زری په باندې وګ به چې ته ورته میکروسکوپ کې ګوري چې ته ورته ګورې وجدنا غابات كثيرة الأشجار مشتبكة الأخزان وأعيننا لا تميز شيئا من ذلك دغه زری چې کوم چې کې غورځي طالبانو او هغه جای نمناکه جای وي میکروسکوپ کې چې ورته ګورې دلته به ځنګلونه ووینې د ونو به داسې نادر ځنګلونه ووینې چې ورته حیرانه به سي دا ځنګلونو منځ کې به امتیاز هم ونه کې اذا نظرنا وهذه العفونه اذا نظرناها بالميكروسكوب وجدنا غابات كثيره الاشجار
مشتبكة الأغصان وأعيننا لا تميز شيء من ذلك. سبحان الله طالبانو دا يو حقيقتا كما القري لري يو رزول توي ما تبا ميكروسكوب كي تشيان روخا ينخو ويكوري طالبانو يا الله فاكا دا أرمان مبوركي چه دي مون پا ديني مدارسو كي دا يو اتسانگ ولرو چه کلا مطالبانو تا داري علوم ازدقل وخيو الله فاكا مون تا اسباب دا ميكروسكوب برابر كي چه طالبانو تا بالعيان دا خبرو رو خيو اخو خبر دا طالبانو مشاهده بل شايدا يا الله فاكا مدارسي مدوم را مترقيو گرده زا طالبانو چه کلا جامع دارلوم ديوبان تتلالي وم نو دير خوان حتى دير عزيو يو شعبا ولا پا جامع دارلوم ديوبان كي شعبة الصنائر عنوان بانده والا شعبة الصنائر والتا طالبانو تا خياتي ولا نجاري ولا دا كم مشهور مشهور كسبونه چه والدا بي طالبانو تا ورزده كول كبل ورز طالب سقاط خور ويخلا او که كيس بيزده ويخلا طالب چه بس چه تا نوم وريدلي چه سقاط تا ده تا زليل غنده وروان علم دين زليل کرده وي ار اورس تیم زکه گروی ادیرا کې ناس وی خدا او کدا کدا چې مولاینه پیدا کېدل نه جاری او کدا کوي چې خیاطی او کدا کوي چې مستری وی البته جامع دارالعلوم دیوبند کې طالبانو دای و شعبه او چې دې ته شعبه تو صنایع ویلې ما ویلې البته مې رضان سره ویل لو حی الله سبحانه و تعالی لی الاسباب ان شاء الله سنهیئ ايضا في مدرستي وسأشاور لعلمائنا ولزملائي لأن تبنوا الشعب الصنائع في مدارسكم إن شاء الله دا أرمان ببركيجي نور دا خبري نمنو ملاوي تدبيق ويبك بين التدبيقين نور مونك شاتاق نمنو بدي مونك بوي فلو چي مونك ناكام وليو هر ورس چي سخات تمندي ويدا بخيك اسمي چي امامت نارا تفيدا كيجي چي نجاريم چه بادا دا ها طالبانو چه بادا دا و چې خیاط يم څه بده ده کنه چې خیاطي باندې کاری خلکو ته په پیسو وګړم نر غوندې خو به یم کنه چاته به مې سر نه وي ټیټ څومره ښه ده طالبانو وس انسان باندې چې د معیشت اسباب برابرول هم فرض ده ډېر خوند یې راکړو طالبانو مستقله شعبة الصنایع ولالته الله دې موږ دا ارمان پوره کړي و طالبانو ورونو دا مې تنا تاسې نه غوښتنه نه ده چې تاسې دلته د ما د مدرسې ته راغلي یي او بس لاړلی کورو ته بس خو ترجمه کوله کوله کدی ما فکر خواندر کړي او د ما فکر په اسلامي امت لپاره په خیر وي ما سره به د دې فکر ملګري کېږیا خامخا به وعده راسره کوي طالبانو ځکه دا چې مونږ خبرې دلته وکړو لاړې سو زه تاسې ته ستړې تېرې کړم او لاړ سي په دې دښته کې مدرسه جوړه کړې ی تاسې خرچه زه برابروم دا طالبانو دې ما تر وسه نه کېږي چ غیر دینه چې دی الله په دین باندې من زړه دردونه کې بل مقصد نه لرم طالبانو کله دې امارت کې به یوازینې مولاوی طالبانو چې ک یک سنیم برابر ده خو بیاوم دا درد سره دی چې دا درد الته نسی کېدلې دا درد د خلکو ته زین تور واچو نو چې دا کني الته چې هم طالبانو کار می ولی چې تومره علماي او ریاست کې ترجمه کې ولی زین سم کولای ولی ز ترغوینه طالبانو زه خطر ترجمه هم کولای سم خ محبوبیتم لرم خدا چې الته بیا دغه فکریا زنه سم راچوالی زکه ما ته چې څوک دی دشت ته راځي هغه څوک راځي چې هغه دیو درد خلک وینو هغه درد خلک بیرته به دا درد ځان سره بوزي او دا دردونه که هلمندیانی په هلمند کې دا درد ور بل کی او دی ور ته نور نور خلک ورواچي چې غویم په دی ور کې راګیر سي او که روزګانیان وي که کنداریان وي که بلخیان وي که لوګاریان وي که غزنویان وي نو طالبانو دا به راسره منئ یو ی څو خبرې نور یې درته کوم ان الله لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء طالبانو امام غزالي یوه خبر کړې ليس في الامكان ابدع مما كان د دې مطلب د سدا دغه دنیا چې الله څومره منظمه پیدا کړې په امکان کې لدی نزتی نور ښه نسی جوړېدلی قدرت کې دا ده چې دین نور ښه نسی جوړېدلی نو علماو په امام غزالي باندې د کوپر فتوا کړې ده بعضې متشددینو هغې ویلي چې امام غزالي خو داسې وایي چې الله زتی له دې نه ښه دنیا قدرت کې نه لري خو طالبانو
د امام غزالی دا خبر مطلب دا دا چې الله دومره منظم جوړ کړي د انسان په فکر باندې نور نسی دتی کېدلې پرون خو می خبر درته وکړلې کنه څنګه دا غنم منځ ته راځي هغه کې اعداد او نسبتونه دي عجیب نادر سواله وست دې ته غوګونی سا طالبانو یو دبره یو شای چې کته اچوي دې ځکه طرف ته چیزی یو منظم حرکت لري طالبانو ورونو کلمو چې دې څا عمق معلوماو یو څاونه د پاس نه دبره ورخوشه کړه چې ورخوشه دې کړله کاته چې ولګېدله ثاني حساب په یو قانون درښیم طالبانو تاسې ته به معلومات وسي یو طالب دې کلکولیټر راوباسي غزنی ملا راوباسه موبایل دی طالبانو څا ده چې دا څو متره ده کاته یې تیګه ورخوشه کړه ډبره دا ډبره چې کاته روانه سوله نو په اوله ثانیه کې طالبانو شپاړس فوټه دې ته دوی فوټ وایي طالبانو شپاړس فوټه یعنی معنا شپاړس قدمه یا شپاړس فوټه په یو کې چې ضرب کې شپاړس فوټه چې په یو کې ضرب کې څو کېږي طالبانو هماغه شپاړس اپري نو په اوله ثانیه کې څومره مزل کوي دا ډبره شپاړس فوټه دویمه کې څومره مزل کوي په دویمه ثانیه کې طالبانو چې دا شپاړس په څو کې ضرب کې په دیا دریو کې اته څلویک په دویمه ثانیه کې دا ډبره اته څلویک فوټه تیز مزل کوي په اوله کې شپاړس کراوه په دویمه ثانیه کې دومره تون حرکت شروع کی چې څو سي اته څلویک تاسې طالبانو اوس ورته ګورئ په دریمه کې څوک یې چې همدا شپاړس په پنځو کې ضرب کې اتیا فوټه په دریمه کې په دریمه ثانیه کې په څلورمه ثانیه کې نه خو په اوله ثانیه کې خو شپاړس په دویمه ثانیه کې چې همدا شپاړس په دریو کې ضرب کې او په دریمه کې طالبانو چې په چا کې ضرب کې پنځو کې ضرب کې اتیا دانی کېږي او څلورمه کې چې په وو کې ضرب کې نهو کې ضرب کوي بلا ثانیه یولسو کې ضرب کوي دیارلسو کې ضرب کوي پنځلسو کې نه پوهېږم طالب جانه تا څه شی لیدلی دی مای بزی په حواشیو کې چې د الله د دا بدی مخلوق نزان نه خبروي ګوري طالبانو د بره دي خوش کړله اوله ثانیه کې شپاړس قدمه دویمه کې طالبانو درې په اره ثانیه چې بدلیږي طالبانو دوه زیاتیږي درې ول پنځه و نه یولس دیارلس پنځلس څه فکر کوي چې دا ولې دنیا دومره منظمه ده دا حرکت دومره منظم روان ده هغه منظم په یو قانون باندې روان مزل ده نو ته به ځان ته معلومات وکړې مثلا طالبانو ساده معلوموي څو متره د رسۍ نسته ده تیګه راواخله کاتې ورخوشیې کړه څنګه چې څو ثانیه ونیسه چې روانه سوله چې هلته ولګېدله پنځه ثانیې پوره سولې څو متره څو هغه سوله فوټه سوه اتیا فوټه څا سوله نو برمې واله ته بوي چې سړي هغه څا دې کمه والي ده ما درته ویل اتیا فوټه دولس انچه کېږي که نه یو فوټ دولس انچه ده نو دا په متر باندې حساب که نه کمه دې والي سل متره به ماته څا وهي خبر خو پوهېږئ طالبانو که نه دا یو قانون دی ځان سره یې زده کوي کله کله یو ګړنګ ده د ګړنګ نه لاندې داسې وګورئ اوس معلوماتو کې چې دا څو متره ده نو معلومات به داسې وکړي ډبره به کته خوشې کړي اوله ثانیه کې ورسېده که دویمه کې ورسېده که درېمه که لسمه که څومه کې ورسېده بام ته وختلې چې دا بام به څه منزله وي څومره مقدار به لري ډبره راخوشې کړه چې څو ثانیو کې ورسېدله که یوه کې وه شپاړس فوټه وه که دوهو کې سوه که درېو کې سوه دوه ثانیو کې سوله
نو دری کی شپارس دریو کی زار پیانتا چلویک سو تو ما تا ہوا ہے طالب جانا چی ان اللہ لا یخفا علیہ شیئن فی الارض ولا فی السماء سمر منظم دنیا اللہ جوڑ کرے چی دا دبر حرکت کوی دام پا منظم شکل باندی روان دا دس منظم شکل باندی چی ارسانیا کے اغش پارس پا دوو کی زیادی گی خپل حدب ترسی گیا والدری و بیا پینزس و ار اغی که خپل مقدار زیادی گی دیر نه زیادی گی طالبانو پل منظم حرکت باندی زیادی گی پا بلکی بیا پینز پا بلکی و پا بلکی نه ایو لس دیار لس پینز اللاس حدب تورسی ام کتر دین زیادتا و زیادتی کتا پسی زید دو دوار وای طالبانو چی دنیا تمرا منظم ده تمرا ده دنیا لوی عجیب قوانین دی الله هم دومره دنیا بل ورځ مې د ساینسدانانو یو تحقیق لته کته دوی ویلي چې کاغذ او ډبره چې خوشې کې دواړه یو جایزي هدف خدا خوده سې د هوا موجوده د کاغذ نه پرېږدي هوا نو ځکه کاغذ په کراځي او ډبره د اوسنیو ساینسدانانو د یو تحقیق کړی ویډیو مې کتله دی داسې چل وکړ چې هغه یې بند کړه داسې خونه کوټه یې جوړه کړه چې هلته یې هوا بنده کړه چې هوا یې بنده کړه کاغذ او ډبره یې چې خوشې کړله توپ ورسره و دا یې چې خوشې کړل دواړه یو ځای ورسېدلې ځکې د دنیا ساینسدانان ورځ تر بلې په تحقیقونو روان دي نوي ابتکارات کوي دنیا کې د الله نوي علوم راسپړي هغوی پرمختګ کوي مونږ لا تر اوسه پورې څه وایي قرآن خو لا د دې لپاره نه ده راغلی چې مونږ یې په علومو باندې هغه کو څه ورته وایي حمل یې کو نو داسې ملایانو د اسلام ته ټکر ور ورسو داسې ملایانو د اسلام دپاره تاوان دوی پېښ کړ ښکاري درته طالبانو دا ګلان ټولو ته ښکاري ګلان دي طالبان واوره څه اوریږي طالبانو هره واوره مسدس شکل باندې اوري لکه علما د علمي هندسي وایي وي مسدس شکل طالبانو په اشکالو کې یو تمام شکل ده په شکلونو کې دا تمام شکل ده ټوله واوره چې اوریږي مسدس شکل باندې اوریږي واوره څه ده طالبانو واوره د هر وطن واوره د بل وطن د واورې نه فرق لري مثلا زه چک پینټ کې ولاړ یم والله پاک راته علم راکړی دې طالب ته مې ویلي موټر په سر یې واوره پرته دی میلکم جینه راغلی ده راته ویلي زه د پکتیا نه راغلم مېلته لږ انتظار دا واوره مېل وی دا م هلته څه وی ده په موټر تر اوسه پرته ده زمه یې د مېل صحیح ده ته لږ انتظار شه زه کوټې ته را ننوتلم چې دا د واورې دهغه پرتې دي د هر یو هغې نقش مې چې وکتو ما ورته ویلې دروغ وایې د دې چا نه راغلی د پکتیا نه راغلی ځکه د پکتیا نه نه راغلی ته د زابل نه راغلی ځکه د موټر په سر چې کومه واوره پرته ده دا نقش د زابل ولایت نقش نه خو د پکتیا د واورې نقش داسې نه ده نو طالبانو د ډېرې بزرګیګانې پرېږدی پیران منم طالبانو پیر سره مې جوړه ده خو پیران غواړي چې د ځان عابدان مو جوړ کړي د الله عابدان ځانونه جوړ کړي په دې خبره مې طالبانو که ځان درته بزرګ ثابت نه که چې هر څه راته وایي طالبانو ورونو اوس ورته ګوره پرون د فوسفور خبر مې درته وکړی مړي سره یې واچوه زه تی خپله دوه درې ورځې نارې وهه الله اور بلېږي دشت ته کرامت ته ګوره زیارت به جوړي پیسې به دکان به جوړي علم د طالبانو علم هر څه کولی سي واو دته مې چې ویلي مېل ته زابل نه راغلی وی نه زابل نه نه یم راغلی پکتیا نه راغلی مېل نه دی واورې په سر دی واوره چې پرته ده دا د زابل واوره ده د ده ته ور وکتل وی دا څه بزرګ ده په قرآنو چې دا خو بزرګ ده که نه بیا چې طالبانو لږ مالګه زه ورسره کمه که نه یو څو ټګان ځان سره ملګري کم بل موټر چې راغی ورته مې ویلې وی ښه زه ووایه دا له کوم جینه راغی مېل دا هم درته معلومومه نو طالبانو چې ورته مې ویلې مېل دا موټر له هغه نه راغی چې ورته د غزني نه راغلی ده
وی څنګه مې د غزنی واورې په موټر باندې پرته ده ای ویلې رښتیا د غزنی راغلی ما نو بس یو وار یوازه سو افغانستان کې یو نوی پیر راوتلی د بزرګ لاسنیوی تېروکه یو وار سی ټول افغانان به راخوشي په دروازه به جی نه کېږي ټول به دیما عابدین وګرځېږي او اصل راز باندې خبر نه دي اصل کرامت او بزرګ څوک ده طالبان علم اصل بزرگ علم ده ان الله لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء د ټول افغانستان واوره د هر ولایت د سمت واوره له بل ولایت نه فرق کوي نقشونه بدلیږي یا د هر ولایت له خپلې ولسوالۍ نه بدله ده زه په چک پینټ کې ولاړ یم یو طالب لوګر نه راغی موټر ورسره ده ملکم چې نه راغلی طالب جانه وی پاس له د ازري ولسوالۍ نه راغلم ما ورته ویلې طالب جانه راغلی خو یې لوګر نه ځکه د واورې نقشه د لوګر ده خو نه ته د خروار ولسوالۍ نه راغلی ځکه نقشه د خروار منظمه دنیا ده تا دې ته مخکې فکر و طالبانو چې د واورې ټیکلونه به منظم وي دا به مسدس شکل لري او په مسدسو اشکالو کې به داسې منظم ښایسته وي سور الثلج فی سکل ثانی من هذا تورته ګوره طالب جان ښکاري درته ښه ورته وګورئ څومره منظم اشکال دي دا شپږ شکلونه دي مسدس اشکالو باندې وریږي واوره سبحان یا للعجب نو یا توحید ته څه ضرورت ته چې سړی دا څنګه منظمه دنیا ده هرې خوانې چې رانیسي منظمه ده دا خپله توحید باندې دلالت کوي من باندې توحید د الله فرض ده که نه طالبانو توحید طالبانو په چا کې پیژندل کیږي د علومو په سپړلو باندې نو ته بیا ولې ماته وایي چې د دې علوم دا علوم شرعیه نه دي او علوم دینی نه دي طالبانو په دې علومو باندې چې دا دومره منظموالی د توحید الله ته ثابتیږي که نه طالبانو چې یو رب د دنیا یې پیدا کړی نو چې ما برې توحید فرض یو په کومو علومو کې زه زده کولی سم دا علوم په ما فرض نه دي تا ولی ناری را وحید چه دا علوم چوک دی مباح. نور دی خبره نمنل کیگی نور دی انسانانو پا خلایاو که اغا خلایاو این پا خلاسی دلو پس پڑی دلو دی انشاء الله چه الله پاک با اسلامی امت خپل برم تا بیر تا بیایی ایره خبر است طالبانو طولی ندر تا کواما دکه پا پانو پانو بانی خبری دا کتابونو ندکی دی طالبانو لک په تنکی گئی مرا سر یو څو خبرې به نور یې هم درته وکړم هر انسان چې د طالبانو قد د انسان د هر انسان قد الله دومره منظم پیدا کړی د دې په ولیستو باندې انسان څو لویست ده اته دا طالب چې په خپل لویست باندې ځان لویست کی څو لویست ده اته دې چې لویست کی په خپل لویست باندې اته دای اته دا سی ورته غواک سی طالبانو لک پخونه رانی ولی تر زنگانه دوال ویستی دا سی زان سر اوس وکی لزنگانه ننی ولی چه دا گانده تلل کیگی تر حقوی پوری دوال ویستی او طالبانو دی زړل سر نه نیولې تر سر مفرقه پورې دوه دی سر دی مفرق نه نیولې طالبانو کنه دا چې راواخلي تر زړه پورې دوه له زړه نه تر حقوی پورې طالبانو دوه اتلویست انسان کی سبحان الله الله ولې دنیا دومره منظمه پیدا کړې ده نظام او جل نظام و جسم الانسانی انسان دی بیا لاسونه د سی خلاص کی د سی چی خلاص کړل طالبانو بیا هم اتل ویسته ده انسان د سی متل ویسته ده او د سی مول ویسته ده د سی متل ویسته ده خو انسان چی بیا د سی لاسونه ونیسی کنه چی لاسونه څو سی مولانا د سی چی ونیسی طالبانو نه لاس طالبانو د انسان په دې نامه باندې د انسان په نامه باندې چې هغه دایره نه جوړي موږ او تاسو سره مدرسو کې یو شی وي څه ورته وایي مکتب کې رسې چې کېږي داسې دایره پرکار دا پرکار راواخله په نامه باندې کېږده
دسی دایروی شکل ورک طالبانو بس دا مکمل دایره تیر جوړیږي پنځه تاسو طالبانو دایره چاته ویلې دایره اغه ته ویل کیږي چې په منځ کې و نقطه پارس کا هر طرف ته تری مساوی خطونه زی دته موږ نو اغه ویلې کنه دایره ویلې اوس منځ د انسان کې څوک پارس کا نقطه دا نامه باندې نو دا سی تیر نه چار پیر ک طالبانو دینم تر دې سره پوری پنځه میت اغه پنځه لويست کیږي لدينا كتم طالبان ترغوتو پوری چول ويستي كي بنزل ويستي كي نو لاس متر سالايس لاس ويستي ده هر انسان مختدا غوري طالبان يو تكي تبيتا سي فكر وي ما من مولود الا يولد على الفطره الله عادت داده چې انسان ته دوه سترګې دوه غوږونه یوه پزه غاښونه او د سترګې دا ټول مساوي ورکوي خو کله کله د خپل فطرت نه خلاف هم کوي الله د سړی مو لیدلی طالبانو چې څلور پښې لري اورېدلی خو به م وي که نه داسې څوک مو لیدلی چې یوه سترګه لري دی جي کې داسې کله الله د فطرت نه خلاف کوي چې موږ دې ته شاز وایو دسی به استاسې کې یو طالب را پیدا سي وي دي ما نه د اکثریت ته طالبانو یو شاز ترنه پیدا کیږي الله د فطرت نه هل تحسون فيها من جدعا نبي عليه السلام وي ما من مولود الا يولد على الفطره فابواه يهودانه او ينصرانه او يمجصانه كما تنتج البهيمه بهيمه جمعاء هل تحسون فيه من جدعا وو که نوینه کله کله بوچیم پکې پیدا کیږي وستورت گورا دی هر انسان لمنبت د ویختانو نه لمنبت د ویختانو نه تر سر دی زنی پوری یوال ویست او دل ویست اتمه برخه دی ویختانو دلته طالبانو چې د هغه ته ځان هغه کوي یوال ویست او دل ویست اتمه برخه طالبانو دا دی انسان هغه ده و طول الوجه من رأس الزقن الى منبت الشعر فوق جبينه شبر و ثمن شبرين ده یو غوږ نه طالبانو ده بل غوږ په مابین کې دام امدغه اندازه ده یو لویست او ربع د لویستی ده هر چا انسان د سترګې شق د خپل لویستی باندې سومن د شبر ده دی وی لویستی اتمه برخه ده هر انسان د فزی وګدوالی دی ده دلویستی پاندازه باندی سلوره ما برخه دلویستی چه رواخلی دی ده پزی اگدواله ای ده دنیا تا او گوره چه اللہ چوم را منظم پیدا کرده طالبانو دی وایی علم طنطاوی علامه طنطاوی طالبان وی وی ای د اسلامی امت علما او دیمانه یو خبره واوري نداء المفسر للمسلمين وبيان ان علم التوحيد هو نفس هذا العلوم تاسی باندې توحید د الله فرض ده دغه علوم خپل توحید ده أيها المسلمون كيف جاز لكم أن تتثاقلوا إلى الأرض؟ إيه إسلامي أمتا سنگ تاسي تجايز دا چه تاسي دراندم زكي تور پراتيه وترضو بالحياة الحيوانية حيواني زون ممختار کري دا وتتبعدوا عن نظام ربكم وعن جمال خالقكم وعن معرفة صنعته كيف يقول لكم ما معناه خلقنا الإنسان من نطفة فعلق فمضغة وعظاما فلحم فالإنسان سميع بصير ولفديك فكر نكوي أليس هذا هو علم التوحيد حرام والله حرام أن تغفلوا عن هذا العلوم هذه العلوم واجبة على كل قادر يقول الله تعالى لقد خلقنا الإنسان في أحسن التقويم سوي ولقد خلقنا الإنسان في أحسن التقويم دقا قاعدة وقانون جد إنسان دا منظم جوړک باندې بحث کوي ويقول الله الذي احسن كل شيء خلق وبدا خلق الانسان من طين
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه فأين الشكر أيها المسلمون كلام دا لا شكر دا كريدا أين الشكر ولا شكر هاهنا إلا بالعلم فأين العلم العلماء هم الفرنجة ننخ علماء برطانويان إنجليسان علماء دي أما نحن فنصيبنا من الدنيا الجهل من مسلمانان تنن دي دنيا ندار رسيدلي سي جهل مدى علم من كل لرو أبي هذا جاء نبينا أبي هذا نزل القرآن أين القرآن على الأمة ويقول الرسول يوم القيامة صلى الله عليه وسلم يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا ورزد قيامت بالله عز وجل الله توعي نبي عليه السلام بورتوي إن هذا القوم اتخذوا القرآن مهجورا هذا القوم چه قرآن مهجور بريكو دليو بس تنائي داويني چه إن هذان لساهران لك إن هذين لساهرين لك فدقك لجياول ده قرآن دا الله دا خلقت بدائع نراغك والقرآن مهجور پاتي دا ننكر دنیا کی طالبانو پس سونو سونو علوم دی ابل ورځ مو چې مقدمه کې درتوی ل قران کې ټول څو علوم وای هو بیا زرو پین نور سو پنځوس علوم ول تاسو پکې راس پړلی ته ماته وایا هغه مولا ته بیا خبر ور ورس و طالب جان چرته ناستی چې تا ویل چې دا باندې محموله وي وری وی قران کې څو علوم ول څو علوم من موږ بحث کو په قران کې القرآن علوم در تخيام سونا بحثكم خان رختيوه چه ورس در قيامت الله نبي عليه السلام الله تداري زوكي يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا منك بيستاق يوك نيو قرآن مهجور پريكي كمو ندر پريكي بيادا خبر ندروغ در چه دم ردير علوم دي پا قرآن يا ما وحي سو علوم لغوا قراني وليو سم را علوم فات إن هذا إن اتخذوها يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا اي رب دماء قوم دا قرآن سوك پريخودا ليدا مهجوري پريخودا ليدا توسر تغورة طالب جانا يا الله دي منظم دنيا تغورة لما تنطاوي وي مارانو یا پا اغ حیواناتو که چه الله زهر پیدا کری حکمت پا کیت شاید ولی الله پا دی حیواناتو که زهر پیدا کری طالبانو ورونو زهر چه دی زهر پا دی که دنیا که مستقل کتابون جول دیو دی زهر و مسلا دا علم یو مستقل باب دا مخبل یو کتاب پسی دیر کوشش کری لامی ند پیدا کری الله دی ما تا پیدا کی دی زهر و پا اڑا جول دی دا ځان سره لګو ګورې طالبانو نن خو ملا ګوګل څه کنه تاسو په دې بحث وکیا یو چا سره چې مخس ولې زهر څه دی زهر دا په دنیا کې یو مستقل علم ده او د زهر ځان ته مستقل باب د علومو کې کله چې لړم وچی چلی چې هغه لړم ژوندی وي درد ډیر وي چې مړ دي که درد کمیږي ولې یو علم ده په دې راز ځان پوهی طالبانو ولی الله عز و جل بازی حیواناتو تا زهر ورکری زکو غوی طالبانو آغا نلری لری نلری غاکون نلری لرم او مار او یاد آغا حیوانات چی الله زهر ورکری آغا نلری دا چی کلا یو شای اخری مار نو نخد ده پا خیطه که طالبانو نه حل کی گیم ده ده زهر پا واسطه بانی واز ده وقی حل سی نه د خپل قوت تر ناخلی ځکه هلته دی لاری نه لري شکمبه ورته وایي څوک شهزاده ورته وایي عربي کې کار کله چې زهرو مار وچی چلی زهر راواخله وایچ که طالبانو تاثیر نه کوي دغسې زهر چې وچکي دغه زهر چې حیوانان داسې تاثیر نه کوي هلته تاثیر کوي طالبانو چې زخم زهر راواخله او دلته یې په هغه باندې واچوه څه ورته وایي زخم باندې واچو بیا تاثیر کوي او که بدن اوس مثلا معده دی زوب لنه نه دینه د بدن کې زخم نه لري زهر وچ کې توان نه درته کوي توان څه وخت کوي خو زه ګوري په دغه زهرو د حیواناتو په زهرو بحث کوم دلته زهرو کې نور انواع هم شته ما مخکې درته ویلې زهر طالبانو د علومو یو باب ده زه سوم درته کوم اوس کله چې ته
كم حيوان وچي چلي دي امغ حيوان وخا بيرتا دي زهرو دي پارا صوب دواز دواز مار وچي چلي دي مار وخا بريكا پا دي زهرو كي دي جوڑي دي لڑم وچي چلي اغا بيرتا رواخ لكيك دا الله عز وجل دي سيو هل تزهر دي وخي بيرتا طالبانو دواز الله عز وجل دي سي نادر تاس طالبانو دي زهرو پا عرد چه بحثو كي بيا بتاس تا معلوماتو شي چلا الله عز وجل تم را عجيبة او یو ورځ یو مجلس کې ناستوم طالبانو هدايه کې یو بحث راځي وای د دې خزنده او بیع ناروا ده کنه دې مارو د لړم دا ناروا ده یو مولا تقریر کو دا اوس طالبانو هرات ولایت کې د لړمانو یو فابریکه ده که تاسو یې عکسونه لیدلي کنه تولید یې کوي بیا زهر تې راباسي هغه خو زهر طالبانو دوام ده ډېره ډېره قیمته خرڅي نو ده ویلی چه ده ناروا ده زه مجلس که ناستو میاد ده شیخ سه ناسته کنی پختنه ترنو که چه شامی و بهرائی طولو لیکلی چه روا ده ناروا ده نو ما ویلی مولاد سکوی میورتمو نویلی میر خیر روز میموت خراب سی نو یو شای طالبانو پا یو زمانه که مال نده طول زمانه که با مال نوی نه طالبانو کل چه اغا شای مالو کرزیده بیا بیع جایز طالبانو علاقه من گرته وی ده جواره پیزنی ده طالبانو مال نده یه وقت که ده هدایی پا زمانه که مال نده ده هدایی زمانه که مال نده التا بیع ناروا و ده بحر رایی پا زمانه که طالبانو ده مال گرزیدلی زخم پر یقی که یه نجیس وینه را بازی ده پا تیب کسی روز مال گرزیدلی ده چه مال و گرزیدل طالبانو وسی بیع جایز ده طالبانو ده سنه چی چول عمر با تماتا ده هدایی نه استدلال که ارتی لیکلی جی چه ناروا ده وست بم زرکالا باز بم تماتا وی ناروا ده غز زمانه که مال لو وست مال گرزی دلی یه تاسی شامیو گوری نن معاصر فقهاو گوری که لڑمان طالبانو مالو گرزی دلی نن لڑمان مال گرزی دلی تربیه کی گی تاسی ویڈگانی دلی دلی طالبانو با مال گرزی دلی نن چه مال و گرزی دلی بای عیه جایز هنه مولات ازه شاید پیش کوله مال ازه تاغو لیویده مولا نیم طول عمر با یو جای شای با مال وی تاسی تلا چا چه فقه ویلی طالبانو بیا پی پویه گی و چی وینیم نی طالبانو بیا خو نپی پویه گی اکه دا مال تعریف منگ چکو ما یمیلو الی القلب کلا با یو زمانه کسی خو طالبانو که مرداری تا ده سری زده و رغسو اغا مال نده طالبانو زکا مال متقوام نده بیا ان الله لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء وهو الذي الله اغزادا يصوركم في الارحام جتاسي مصور كيف ارحامك كيف يشاء سنگيچ خوكسي لا اله الا هو العزيز الحكيم الله لا اله نست معبود مگر یو الله د زور و رو حکمتونو والا دا هو الذی الله اغزات طالبانو په دې ټوله مفصله خبر درته کړي خو بیا هم لګ درته کومه هو الذی الله اغزات انزل علیک الكتاب چې نازل کړي د پتا باندې کتاب منه آیات محکمات بعض لدينا محكمات دي هن أم الكتاب وأخر متشابهات بعض لدينا متشابهات دي فأما الذين في قلوبهم زيغ أغا كسان چي زرنو كي ميلان دا فيتبعونا دور پسي كيگي متشابهاتو پسي دا دي دي پارا ابتغاء الفتنة چي فتنة را پيدا كي وابتغاء تأويله طالبانو رښتیا وی د قران څوی گمراه خلک وای څوک دي چې متشابهاتو کې څوک چې پیتنه را لټی او تاویل پکې کوي نو تاویل څوک د طالبانو قران ته متوجه سي د تاویل قران څوک بلی زیغه ګوره فاما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون دویرو پسی کیگی ما تشابه من متشابهاتو پسی ابتغاء الفتنه لپارد طلبد پتنیم و ابتغاء تأویله او لپارد طلبد تأویله
اوس طالبانو تاسې نه زه پوښتنه کوم چې بیا داسې نه یي طالبانو تاویل ته قرآن څوک ویلی زیرا وما يعلم تأويله إلا الله علم نلري په تاويل د متشابهات مگر يو الله چې ما درته ویلو دي کې دوه مذهب دي یا جمله مستانه پره طالبانو ابل دلته وقف ده پکې یا وی چې نه وقف والراسخون في العلم باندې وقف ده و د سلف و د جمهور رايه کومه یو وا وما يعلم تأويله إلا الله علم نلری پا تاویل دا متشابهاتو مگر یو اللہ غیر لاللہ نچوک چی دا تاویل پا لٹن کوی دا اہل زیغ دی والراسخون فی العلم اغا چوک چی محکم دی پا علم کی یقولون من پا دی ایمان لرو کلون من عندنا طول طرف دا رب ندی وما يذكر الا اولو الالباب القران تاويل څوک بل زای او مونږ بس ایمان کرا ورو کنه تفویض زوستی کله کله طالبانو تاسو سره کینم کنه مثلا چې زکال ته بیزاوی شریف درسوم او چې په بیزاوی کې التراسی چې دا تاویل پر رحمان رحیم کې کړای دا نو چې تاویل پکې وکړ طالبانو ز دې استرات په باندې کوم په بیزاوی باندې تاسو په ټول افغانستان خبر کې ویدا و بیشه وی دا ولی تاویل نه منی نو طالبانو تاسو منی تاویل ول نه منی و بیا نو ولی نه منی نو تاسو ویل چې تاویل خو اهل سنتو کې بعضی علماو کړه غیر څه دی پاره کړه چې مسایره مې درته راوړی و چې عوام په گمراهی کې واقع نسی نو دا عوام یو و ز عوام یو زه بیخي تاویل کوم نو ما تاویل که څه زور راته زه داسې ایمان لرم پې باندې الرحمن على العرش استوى استواء يليق بشانه ولی مجسم راته وایې ولی راته وایې چې تاویل نه کوې څومره ښه عقیده مې شوه د طالبانو روح الماني وایي اصل کې دلته څوک ده وقف وما يعلم تأويله إلا الله روح الماني تسوي طالبانو تفويز أصل ده تفويز سوك ده أصل ده دسي عقيدة بلري الله يد لري الله وجه لري الله استوى لري الله ركتكي جل اسمان ده دنيا تهر اشفا ركتكي كنا ركتكي حديث كستا كنست طالبانو خچه را کته کېدل خدا ظاهری معنا اخلي او که تاویل کوي چې امر دی الله نه را کته کیږي نو څه ضرورت ته تاویل ته را کته کېدل الله ځانته صفات ثابت کړی دا او بس د سی وای الا پاکا ته چې لاسمان نه را کته کیږي دا ځانته یو صفات ثابت کړی د سی کوم معنا باندې چې ته په خپل ځان دی پاره اخلي نو مونږه په امغه معنا چې د تا د شان سره لایق کته کېدل وی په امغه معنا یې مونږ اخلو نه ظاهری معنا اخلو چې مجسم سو نه تاویل کو الله چې نه پی د صفاتو معتزله او جهم یو ګرځېږو نن طالبانو تاسو فکر وکړئ قسم په الله باندې ډېر علما دي مونږ دوی تاسو په دې جامعه کې په دغه مسئله کې یا معتزله دي طالبانو یا جهمیه یا معطله یا نافیون د صفاتو دي قسم په الله دي طالبانو تاسو چې لاړی خو ما ته به غم نه جوړوئ طالبانو ما تاسو ته علم وویلې روح المانی درته وایم طالبانو دا د روح المانی ټول بحث چې نن یې زه کوم پټ مې نه ده کړی طالبانو په دې ویډیو له لارې نه مملا نشر کړی ده چې د روح المانی رایه ده طالبانو نو تفویض رایه ده تاسو لاړ سئ داسې پښتنه وکړئ چې ورته ید الله څه معنی دی به دستي درته وي د قدرت ولې اکنت معتزلیه أن جهميا أم نافيا أم من المعطلة ولي ممنع عقيدة وركا ده خير ده طالبان ده الله في خاطر چه تاسي لاري لخبل وطنون وطلاسي علماء وصركين ورخي ده الله كم متشابه سفات چه دي من ده علي سنت ومذب پكي چه شهر وي تاويل بكوي ولي تري پار تاويلو اصل کم یو ده علي سنت ومذب وينه من قلت تلري و مولا سرم ترجمه كولي وزا مولا وابي اداري كوان ای مونږ تاویل خو بس تاویل ضرور ده دا چې تاویل نه مني دا مشبهه دي د الله په خاطر مشبهه تو هغه چې ظاهری معنا سره له چا ثابت کی
سرل كيفيتا سرل لوازمو من كلا غسي ظاهري معنى خيستي خيستي مولا ظاهري معنى ده سنة طالبانو چهارتا بيا بان بان سي بيا وي چه والا رشتيام زلكم شكونا رفيدا سي والا لا خو من تهو وابي خاري ده خمولا رتو كار لك سي خراب شوي ده وقت وچه في عباس تير الله دي تاسي بحال رحمه ارو الماني خبركم يمخ كدر تكريو ابتداكي خو بيان توك چه وي طالبانو تاويل واجب بلي لك موتزيلا ده سي وي الرحمن على العرش استوى دوي وي الله استولاء کړی دا پارش باندې غلبه کړی دا ها استولاء کړی دا عبد الوهاب شعرانی نغه نقل کړی دا صورت وی روح المانی وی چې استولاء په معنا د کړه استولاء خوم غلبه ته وی نو دا غلبه د چا کار د غلبه سره لازم جسمیت ته کړه نو بیا دوی څه وی چې استولاء لایق دي شان دی الله سره نو چې دا په اصل کې مخکې له تعویل نه چې لایق دي شان دی الله پوری ویلای وی کړه دو تکلوف موکر لیواری مو تاویل یه تاویل که وی چلایق دشان دی اللہ پوری اول بمیریو اللہ تا تا استیوا ثابت ده دسی استیوا چی دیتا دشان چوک دیتا دشان لایق دوی پا منگ اعتراض که خوی تا سین تاویل که وی کن لکه ظاهری معنی اخل استیوا ظاهری معنی خدا ده چی ملک علی سریر که ناستل پا کارت بانی دا معنی نو خدا معنی تا سی اخل منگویلی نه نه اخلو دا مانه خوی تاسیم تاویلو که کنه منگور توی لالوم تاویل دیتوی چه زایری معنی نیراو دیسی بلو تا تاییل که من زایری معنی نراویسته لی بلا مونه دا تاییل کردی اللہ تم تفویست کردی دا تا نه زایری معنی سو طالبانو نه چوب سو طالبانو او روح المانی وی وی دی منگ بازی سو پیان اغی وی چه متشابهاتو نم دا زایری معنی اخلو ونات يد لوازم کو الله یاد لري اندا ظاهري معنا يخلي وکتوي جسمت سر لازم نه نات يد لوازم روح الماني وي ویناډر خطرناک خبر ده ولا يخفى ان اجراء المتشابهات على ظاهرها مع التنزيه اللائق بجلال ذاتي سبحانه طور ما وراء طور العقل وبحر لا يسبح فيه الا من فاز بقرب النوافل ادوم رايو خطرناک دریاب د چدی کی لامبور څوک نشي ولې کی غرتی کی چې ظاهری معنا کړي خامہ خبر څوک سر لازمی کی هغه لوازم سره چې جسمیت ته لازمی کی نو اصل هغه خبره شو نه خو یې ګم طالبانو چې بیا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا اے رب دی مونږ لا تزغ قلوبنا مونگ ما الکو دی مونگ زرونا طالبانو دا ارمان موم اللہ پورا کی چه پا افغانستان کی طالبان مولایان سی او بیا تخصوص فی العقائد شروع سی کنه اللہ پاکا اسی مولاولو رو چه متخصص و دکتور پا عقائدو کیوی بیا با دا سوال چه دتا پیدا دا ماتم پیدا دا دتا بم پیدا سی خچه دا سلف علماء و رای چوک دا تفویز ولی طالبانو ټول تفسیرونه څوک کوي قرطبی رواخله تاویل کوي علی خاری سے مرقات کې رواخله تاویل کوي ولی علما ټول تاویل کوي این سوال د طالبانو خو که هغه تاویل چې عوام نسی نو اخو علما او ته بیان کوي کنه ولی طالبانو دوی تاویل کوي سره له دې تاویل کې طالبانو دومره خطرناکې خبرې دي نو طالبانو کله کله تقلید اعما خلکو مختار کړي یو کړي چې ټول هم دې پسې روان خبر باندې پوي سر او ما درته یو خبر بلم کړي وا ډیر کار طالبان ابو الحسن اشعری خراب کړي هغه کتابونه علما او تلاس ته ورغړي د اعتزال زمانه کې جوړول چې اعتزال زمانه کې جوړول بس علما او مغه تعقیب کړي ورسته تحقیق نه د سوي چرات سوي وی نه بس وجد نه علی ابا والله د ارمان مو پوره کې چې تخصص په عقاید شروع شي طالبانو دغه مزخرفات چنن په جامعه کې خپاره دي د بتاسم رات کوي افغانستان کې طالبانو لیونه یې تم خلک بزرگان وی کنه یو کوډری خیرن مردار خور روان د خلک ته وی ما کو کار مو سر لره د الله یو ولی وای کنه وای طالبان هیڅ دا فکر د ځان سره نه کو طالبانو ان اکرمکم عند الله اتقاکم ولی چاته وی دا ولایت مرتبه طالبانو دا کسبی مرتبه ده که په عبادت حاصلیږي کانو چې دی ټول عمر د لیونی مونځ نه ده کړی
نو تما ته وای وای دا قسم د شیخ نن بهتره ده لږ مولا نن بهتره وای چې دی ما ټول ورځ په عبادت تیری اخو به الله ته معلومه وی چې زه بهتره ام کاغانو خدا مشاهده خو ما وای د سکنه من وای کنه لیونه ته طالبان د سی وای دا لیونه د کار مو سر لید الله یو مغولی مورته وای کنه ولی ولایت په مرتبه ده الله انسان ته په عبادت او په تقوا باندې ورکی هغه ټول عمر غوسل نه دا کړی جنوب ګرځي کنه ته بیا څنګه وای چې دا څو ولید څنګه مزخرف عقیده لري طالبان الله دې دې موږ په دې مزخرف عقیدو باندې رحم وکړي انك انت الوهاب ربنا انك جامع للناس اے رب دې موږ ته چې جمع كون كيد خلقه ليوم في يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد الله مخالفتنا كيد وعدي طالبان يوم مخالفت وعدي ده يوم خلف وعدي كده يوم خلف وعيد كده قالت چه وعدو كده مخالفت داي ناروالا أو خلف طالبان ده وعيد ديك اختلاف طالبان قلت وعيد هيك اختلاف علماء بعض ويوي خلف وعيد جاي لك فوعديك تنا رواد فوعيد كم نرواد وبعض علماء ويتنا خلف وعيد كتنجل دا جاي ذكر ذكر دا إكرام دا طالبان دا سوك دا دا إكرام دا دا كرام دا طالبان هم دير علمي مسألة دا طالبان أبل ورز يو چا پختنا کروا ما سره گروپ کیو دے 400 بستر نه کړي وایو مجاهد وی دې سه دعا کول چې الله پاک ټول مسلمانان جنت ته نه باسي ا دعا روا یلا پاک ټول مسلمانان جنت ته نه باسي یوم دوزخ م بیا هي دعا روا طالبانو دا پدی مسلې دینه طالبانو دما خبره د سره واوري یو خل په وعده کړه ما د سره ما مثلا طالب څه سود ځنی جاي طالب چرته ناس دا تر ونه دا اوس طالبانو وعده می کړی وای تاسو په مخ کې کمی نه و پوره کړی هه یم څه ویل ما تم څه ویل وای کنه ولې ډاریږي وعده خلاف وشو دی طالبانو دا وعده ولا وعده پوره کول نه پوره کول طالبانو خل په وعده کې وعده دی خیر وی طالبان دی غی خلاف نه نارواد نو الله چې وعده وکړي مخالفت نه کوي خو یو وعید ده دی طالب ته مو ویلې چې پزه دی پرېږدم دی نه سخت ورته په غوسه ومه طالبانو نو سبا 15 بجې به زه تاسره ګورم سخت په غوسه وم تاسو له ډاره مخته نه راتللی سبا چې 15 بجې راورسېدلې واچوه طالب جانه پنجه واچوه ما پکړلی رښتیا وایي طالبانو ښه کار مې وکړه که بد چې دا اعاد دغه وعید چې د شر و چې عملي مې کړه ښه ده که نه مې کړه خل په وعید کې طالبانو دا کرم ده کرم الله وعده کړي د انسانانو سره خامخا به تاسې جهنم ته بیایم ای مسلمانانو څومره مسلمانان چې دي چې نفس مسلمانان دي ګناوې کړي دي که نه دی گناه و پندازه بی چیر تا اللہ نو نباسی دا اللہ پاک وعید وعده کری کنا خوز چه ورز دا قیامت راسی اللہ چو کو کی وعده پورا کی خود دا وعید دا مسلمانان و جهنم تا نویستلو دا وعید چی کرده دا وی بزا نم نباسم جنت تا نمزی چول مخالفت پی الوعید بیا چوک دا کرم نوست طالبانو دست دعا کول ای اللہ پاکا ټول مسلمانان د جهنم نه وساته ټول جنت ته نه نباسه دا مسله بنا په دغې مسلې ده چې دلته خل په وعید کې راځي خل په وعید کې ناروا ده هغه علما چې وایي ناروا ده بیا وایي وي دا څوک دا دعا هم ناروا ځکه داسې الله کله کولی شي خامخا خو یو څه یولې به جهنم ته نه نباسي که نه ثم نن ام منکم الا واردها وكان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا استلبان خبر هذا خبر خبوش
طالبانو پدی باندې علی قاری سے بیو کتابم جوړ کړی دا نو علی قاری باندې دې الله رحم کی طالبانو کتاب دې مر سخت کنه ما ټول کتل را دسی سم غوړی نه تر راوځي اصل کې دای دې سی یو غوندی کوي کنه چې مثلا دسی زانو کوي چې معنا اغم خده داغم خده سړی یې سنر غوندی وای چې یا دا حق دی یا دا خوان دېران کې طالبانو د علی قاری دی خبرې رحمه الله کوم ولاتر سوې طالبانو الله پاک او طالبانو یو ورځ چاره تویلی ولی د افغانستان خفه علما په افغانستان کې نه دی پاتې سي کنه نو په دې طالبانو چې دامم ډیر بد صفت ته چې عالم در کې پیدا سي نه پرېږدي په قرار باندې علی قاری نزیل بمکه المکرمه جنۃ المعلا کې مدفون هلته تللی طالبانو بیا ایر خخ علماء دی مون طالبانو تللی الله مون نه دغه بد صفات ورک کی چې علماء را کې پیدا سي مقابله وکړي ګوري طالبانو علم چې راس پړي ټولی به نوی خبري زړی مزخرفات نه منل کیږي الله مو طالبانو په دغه درد اخته کنه چې نن مون په اخته یو الله مو علوم کې لوړوالې راولې به تاسو ته معلومات وسی چې د خلک پر روا کې په خښانو کې دا ټول طالبانو د علم نه خلاف لګیا چې نه علم نه خلاف ته چې خوجه غلطانی ولي ته ورسي ته ویرغړی نظام وه علم ما ته وی چې دا وهم د رب العالمین طالبانو زدي ته یقین تر رسیدلې مې چې دا وهم د وهم دی اړې را اړې ما ولي نسی اړه ولې کرامت پکې وای زه کرامت نه منکر نه یم خدا کرامت نه منم چې په ما باندې بیا دي چې په پلا کوي او افغانستان مشهور کې وی و بی دا نو دی ما دا علم څومره پیدا خلکو تر رسیدله هغه په خلکو باندې بند کی خبر خو پوی څومره خلک علماء دا اوس ته طالبانو په ما خو زورونه رسید الحمدلله زکه الله پاک د سی کورنۍ کې پیدا کړم چې ټول علما دي طالبانو د نیکونو د پلرون هیڅوک الحمدلله دا وایي که طالبانو کار ورنک دسې علما زه پیژنم طالبانو چې د وهابیت ټاپه یې پې ولګله اوس هم بیچارهګان داسې څنګه ګرځېږي یو لږه علما او له جنوب کې یو ځوان ملا د طالبانو ډېر ښه ملا ده ډېر خدمت یې جنوب کې وکړه د رادیو له لارې نه څومره یې وزورو طالبانو ورځ د قیامت به علما او بنی امداري زکه څومره د بدعتونو د رواجونو نه امت مسلمه کنه څومره تاواني ورته ورسو چاله صحنی نه وي او طالبانو ما ته الله چې کوم فکر الحمدلله را کړی زه دا څومره وخت مخکې هلمند ته تللی وم بیرته چې راغلم د امیر المؤمنین صاحب دوی په کور کې میلمه وم ورسره ورته مې ورته وویلې د دې ملا یادونه مې ورته وکړه ده چې ولې مو د صحنې نه ویستلی ده ولی دغه علما چې اسلامي امت ته خدمت کوي علما هغه معاندین علما چې ټاپه پې باندې ولګوي نو کلکه د ښې سې ورور راسره ومنله چې انشاءالله یې د دې پاره به مونږ ترتیب برابرو او شمال کې یو بل همداسې ښه عالم د طالبانو خپله مې امیر المؤمنین صاحب ته وویلې د بلخ علما ناست ول ورته ومې ویلې مل شیخ صاحب ولې هغه عالم د دې ولایت په شورا کې نسته په ټول شمال کې هغه یو له مشهورو علماو نه ده ولی من علما او سره ورانه کو زه یم طالبان اوس چې لوګار کې جلسه ای مثلا ما لوګار ته بوزي څومره علما چې لوګار ته راغلي دي طالبان په ما ډېر راټولېږي مولیان د دې سره دښمني کوي چې دا هم پې په ده راټولېږي که پکتیا ته لاړ سم هلته په ما را نو دا طالبانو د دښمنۍ علت چې هرات ته لاړ سم په ما خلک راټولېږي دا د دښمنۍ علت چې یو بل ولایت ته لاړ سم نو زه ځکم طالبانو ډېر اسانه جلسو ته نه ځم خوند نه راکوي ځکه چې زه لاړ سم په ما خلک راټول سي مولیان وي وادي اتې خنور کار نه کیږي طالبانو سي الله مولا دې نه وسه نو ډېر کم مولا په احناف کې یو سړی تیر سوی طالبانو هغه مولا ابن امیر حاج نومیږي ابن الهمام شاگرد د طالبانو د فتو القدیر مولا هغه باندې مونیه باندې شرح کړی طالبانو ډېر کم مولا د طالبانو د مونیه په شرح کې الته په دې باندې بحث کړی دومره علمی بحث کړی طالبانو دا جایز دا غرايه جایز د طالبانو الله ټول مسلمانان خلف د وعید جایز د طالبانو ډېر ښه علمي بحث کړی شری مقاصد کې په دې باندې باب بحث ته طالبانو نو خو تاسو کله عقاید ویلې ټول عمر مو طالبانو دا وایي مسلمانان خپل عقیدې نه خبر نه دي دا عقیدې کتاب نه لري یو شر عقاید لا لري اي کې معنادیه او عندیه او نادریه چې خلاص سی وی بس نور رپی تبرکان بس ان الذين كفروا كسان چې کافر دي لن تغني عنهم اموالهم نسي دفق ولي لدوين مالون دي دوي
ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار وأولئك دا كسان چدي دوی با وقود بلون کی دووری وربا پا دوی بلیگی دا دوی عادت دا سی دا کدأ بآل فرعون دا کعادت دا آل دا فرعون والذین من قبلهم كذبوا بآياتنا تتكذبوا كفايتنا دمون فأخذهم الله ونوال الله دوي بسبب دا گناهنا والله شديد العقاب قلوا آيا دادا سي چلو طلبانو چكل مشرقينو پا بدر کی شکست خود نبي علیه السلام نو دي يهودانو ويلي چه دا اماغ نبي دا دا اغه نبی دا چې موسی علیه السلام ته په خپل کتاب تورات کې صفات راغلی وو او د دوی بیرغ به نه رد کیږي کم طرف ته چې زیه مغه به وسره وي بعض نور ورته ویلي وینا ودرې ترې وار مکه وي چې دا اغه نبی دا کنه لږ به نور مو کله چې د وحد جهاد راغلی ته مسلمانانو شکست وخوړ نو دوی ته شکونه پکې پیدا شول او د یهودانو مشران ول کعب ابن اشرف شپیتو نفر سره مکی ته لاړو ابو سفیان ته ورغی ابو سفیان سره کاپیرانو سره قسمونه وکړل د بیت الله په دې پوخی ځانونه نزوړن کړل او عهد یې وکړ او د سیوی چې د محمد په ضد باندې به ټول یو بلاک جوړی کړو صلی الله علیه وسلم الله د آیات را نازل قل ورتوایا للذين كفروا اغكسانوا لرچ كافر دي ستغلبون زرد مغلوبان بسي وتحشرونا ورد بكلل راتول بكلل سي الى جهنم وبئس المهاد بد فرش جهنم ده قد كان لكم آية في فئتين وتاسي لرا يوا معجزة فغ دو ڈلو کے التقطا چدا دو ڈلی ملاقی سولی فئتن یو ڈل چوا تو قاتلو فی سبیل اللہ دی جہاد کو پلار دللہ کے و اخرا کافرتن بل کافروان یرون مثلیهم دو خبری طلبان یا یرون زمین طلبانو چ فاعل د یا کافر تراجری یا مسلمان يرون لدل د کافر دلی مسلمانان دو چندا مسلمانان خو طالبان درې سو دیار لاس نه پاره او کافران تقریبا زر نه پاره ول طالبان دو چند لیدل ان مسلمانان دو چند لیدل کافران او مسلمانان دو چند لیدل یا يرونهم لدى المسلمانان دا كافران مثليهم يا كافران خزرنا پراول طالبانو دري زرا مسلمانانو دا احد پا جهاد کی رکھتیا نو مسلمانانو طالبانو مسلمانانو وسونا پراول رکھتیا دا خود احد دا بدر نه دا بدر پا جهاد احد پا جهاد کی كافرانو مسلمانان دو چند لیدن مسلمانان وسو نه پرول کاپیرانو څوار نه سو ورته کاری دل بچانه یا طالبانو فاعل مسلمانان دي مسلمانان د کاپیران دي مسلمانانو یعنی درې زره کاپیران و خو مسلمانانو ته دو چند کاری دل طالبان دریم نه دو چند کاری د دې په خاطر باندې چې الله وعده کړی کنه چې په تاسو کې چې تاسو یعنی یو په دوه باندې جنگیدل دي ستی به تاسو نه مغلوب کیږي په دې رول معنی ډیر باس کړی طالبانو چې کوم یو سید له مفتی د دیار المصری نه نقل کوي هغه ښیي کاپیران دي رول معنی مومنان دي زړه یې دې ته میدان زوین للناس ښایسته کړل سوی د خلکو ته حب الشهوات محبت شهوتونو من النساء لکزونه والبنين فاستقلل سويد خلق تمحبت شهوتنو خزي أولادنا والقناطير المقنطرة ما
مالونا چرا جمکرل سویوی من الذهب والفز والخیل المسوما اسونا چی علام دار کل سویوی والانعام او چارپایان والحرف ککتونا ذلك متاع الحياة الدنيا دا اسباب دا زندگی دا دنیا دی والله عنده حسن المآب الله تلا والله عنده حسن المآب الله لرا كمر جادا الله سر كمر جادا يا الله كمر جادا اس طلبانو انسانانو سر تمر شهوتونه چاہتا اولاد خان ورکڑی چاہتا اسونو مالونو پیسو اولادو او مون چی طلبانو دا اسلامی امت خصوصا اگر چوک چی مون زانون دا اسلامی امت رهبران بلو طلبانو دا اسلامی امت رهبران چی زان بلو تاگا خلق خو طلبانو باید دا خواهشات و نزان ووسا تو زرونو که دس درد پیدا کو لکه دین چی دی مون دین دا او دین پا دسی معنا بانی خلکو تا ورسو که گا تا مولی پیسو وا کنه ولد کنه ما تو سمر آخ مخیو چا میسیج کردی ویشه سب زی تا شاگر دی ملکا اللہ دی خدر سر وکی وی زدل تا پا خوص ولیت که درس کن ملکا او که دا کابل نو دا اللہ دی پارا درس کن که دی اغو ولیت که چورتی کابل ولیت که دی چار پیرتی و خدر سی غوانا مدرسه را پیدا که زد درس که درس او دا اللہ دی پارا درس کن بستونو بستونو پسی نگردن ما ورته یې مېل یاره داسې الهي خلکو سره مونږ نه لګېږي غواړه مدرسه هلته شته که نه تیار مدرسه کې مدرسې نه غواړي مدرسې پسې چی شته ګرځي نو طالبان مونږ و تاسې داسې یو عجیب طبیعت مو ده که نه چې شهوتونه پیسې راباندې غالبي چې راځئ طالبانو دین د دغې هدف دپاره وګرځو چې نشر وکړو طالبانو علم ورسو دا چې ما ته به الله رزق راکوي دا یقین په الله لرو راکوي والوجن مولانا مركن قل ارتوايا انبيو سمرا وخمخ كده طول افغانستان ده جهادي مدرسو مشر ميسج رتو كو وسا موبايل كده ان شاء الله كا حذب كده مين وي ده افغانستان ده كابل مني ولي وحار جهادي مدرسه كش شكولا دي سي غواري كه اهتمام دي تابو كو من احساني دي من نه من نه مخبنا مدرسه كده الحمد لله قل أنبئكم بخير من ذلك قل ارتوايا أنبئكم خبر دركم بخير من ذلك للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد إن الذين يقولون كسانتواي ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين إطاعتكونك والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله هذا سجلو طالبان مديني منوري تتع علماء راغلل علماء راغلل نصرانيان ولا شام راغلل مدينه تولي دلا ودي علماء ودي نصرانيان يوبل طويل اخوا ما خار غندلا لكن في انجيل كي دا اخر زمان نبي دا خار صفات سوي دا اخوا ما غسي بازار مدینی د نبی علیہ السلام ته چې ورغلل هغه صفت په نبی علیہ السلام کې موجود ورته لې ته محمدی وی وو وی ته احمدی وی وو وی مونږ ته نه پوښتنه کوو چې الله مونږ ته خبر راکا چې یا تا منو بیا ایمانم در باندې راوړو لوی شهادت د کتاب د الله کې کم شهادت نبی علیہ السلام باندې الله دا آیات را نازل شهد الله شاهدی وی الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم نست معبود مگر يو الله العزيز الحكيم
ان الدين عند الله الاسلام دين پنز الله اسلام دا وما اختلف الذين اوتوا الكتاب اختلاف ندا کڑے غ کسانو چی کتاب ور کڑل سوئی الا من بعد ما جاءهم العلم مگر پس لدی چی دوی تا علم ور کڑل بغیا بینهم لوجد بغاوت او دی حسد پا ما بیند دوی کیم ومای یعنی طالبانو چی علم مورک دوی بی اختلاف یعنی علم کو سبب دی اختلاف نہیں چی دوی تا مو علم ورک اختلافیو که خدا اختلاف بغاوتن ومای یکفر بی آیات اللہ سب چی کفرو کی پایتونو دا اللہ ان اللہ سریع الحساب اللہ زر حساب والا دا فَإِنْ حَاجُّوكَ كَچِرْتَ دُوِي تَاسَرَ مُجَادَلَوْكِ فَقُلُرْتُ آيَا أَسْلَمْتُ وَجِيَ لِلَّهِ مَا كِي خُدَ لَيْدَ مَخْمِ اللَّهَ لَرَ وَمَنِ اتَّبَعَنِي او اغتوب چه دي ما تابداري كوين دويم اللَّه تتسلیم دي وَقُلُرْتُ آيَا لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابِ وَالْأُمِّينَ أَسْلَمْتُمْ فَإِنْ أَسْلَمُوا كَچِرْتَ دُو إِسْلَامَ رَوْلِي فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ إِنَّ الَّذِينَ يَكْفُرُونَ أَكَسَانَ چِ كُفْر كَي فَيَتُنُ دَ اللَّام وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ أَوْ وَزْنِ شَهِدَانَ وِنَبِيَّانَ بِغَيْرِ الْحَقِّ په یوه ورځ کې طالبانو دی درې څلوېښت نبیان په اول دې ورځ کې شهیدان کړل د بني اسرائیلو هېڅ علما ورته راغلل هغوی ورته ویلي چې ګوره دا انبیا د امر بالمعروف نهی عن المنکر ورته کو یو سلو اویا نفر هغه انبیا ول هغه هم ټول طالبانو شهیدان کړل ان الذین یکفرون بآیات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين وزلياك سانتي أمريكا وفعدل من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم تاكا ساندي تباطل سويدي أعمال فدنيا وفاخرتك وما لهم من ناصرين ألم ترتن غورين إلى الذين كسانوا تشور كرل سويد دويت كتاب برخل كتابنا يدعون إلى كتاب الله دوي ربل الكيجي كتاب دلاتا ليحكم بينهم تفيس لو كيف ما بين دويكين ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون تازه سي چلو طالبانو يهودان ول تدي کې وکړي وسړي زنا کړو نبي نبي عليه السلام تراغل تورات کې حکم ورته معلوم هل ترجم بلته چې هغه تراغل نبي عليه السلام ته نبي عليه السلام ورته ویلي وي ولي دا په تورات کې ستا کړي وی نسته دا حکم نسته وی ورسه راوړي چې رای ور دودی و عالم ابن سوریان وی دی پر آیات باندې لاس عبدنا عبد السلام ورته دا لاس لري ای دا څه شي ذلك بانهم قالوا لن تمسنا النار ذلك دا مذکور چې دوی اعراض تولیه و سبب د دې چې دوی ویل لن تمسنا النار من نمسكي ور إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ويقول ولي والفدين فلك وغرهم في دينهم ما كانوا اغشي قول ولي والتدوي ترل الله بس فكيف إذ جمعناهم سنقبوي من دير جمكو ليوم لا ريب فيه في يوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت او چې پورا ورکړل سي هر نفس تاغه چې دوی کسب کړي و هم لا یظلمون دوی سره به ظلم نه کول کیږي
قلت يا اللهم مالك الملك الله مالك د ملك د توتي الملك من تشاء وركوي بادشاهي چاته سي خوغسي وتنزع الملك ممن تشاء او باسي بادشاهي لا صديق چاچي چاته خوغسي وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير طالبانو دا دسی چلو چې نبی علیہ السلام کله خندق غوچوه و د خندق په غوچولو کې خندق تقسیم کړو او بیا سلمان فارسی رضی الله عنه حذیفه ابن یمان نعمان ابن مقرن څلور صحابه وګوی ته یو جای ورسید چې غوچوي یوه ډبره راووتله نه ماتېدله سلمان فارسی نبی علیہ السلام ته راولي نبی علیہ السلام ورته راغی نبی علیہ السلام چې دا معول رواخیست من ګرز ورته وایو هڅه یې داسې غټ غوندي مارتول ورته وي ډبرې چې پې ووهله داسې سره لمبه جیګه سوله نبی علیہ السلام ویلې هغه د ماته د کسرا هغه ښکاره سوله قصرونه د کسرا الله به د دې فتح راولي بل وارې چې ورکړ ویلې د روم امپراتوري راته ښکاره سوله د رڼا دومره اغستله هغه به فتح کېږي بل وارې چې که د صنعا د یمن دوی منافقون ویلي و له ډار له ځانه ځان نه هغه تاوي خندق تاوي او هلته د کسرا او د روم او د صنعا د امپراتوري خبرې کوي الله لا یکرم تولج الليل في النهار الله نن باس شپه په ورځ کې وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق وترزق من تشاء بغير حساب طالبانو روح المعنی دلتی ولی رکا خبر کردی ولی خبری مطلب دستی را طالبانو یو دا عجم دی و عرب دی عجم چی دی طالبانو دی اوگوی و راز نخ که لپش پیدن اول دا دوی چوک رازی و راز رازی طالبانو بیا اشپا رازی عجمو که حساب دستی را طالبانو ندی چشی و راز دا من دفتی و راز ما عجمو کی عادت داو طالبان نن یک شنبه ور کنه نن ز کورز مخ کی راضی طالبانو نه بیگاش پد چ شی ور اختیار دا بیگا چ تیر سو دا د افتیش پاش عجمو کی بی عادت د سر طالبان اورز مخ تر اغلا بیا چوک پس راجی شپا پس راجی کنه شپا ورسته پس راجی او د عربو عادت دا او چې اول شپه راځي بیا ورځ وای نه شولې طالبانو ګوري طالبانو د عربو عادت دا او د اسلام نه مخکې عربو به ځکه د دوی حساب قمري و نو قمري حساب کې طالبان اول سپوږمۍ راخیزي بېګا کې سپوږمۍ راوختله اول شپه راغله د طالبانو سبا ته ورځ راغله دا ورځ د چا ده شپه اول راغله اول شپرغ نه نه ورځ او عجمو کې عادت د سولې اسلام نه مخ کې رانیانو رومیانو کې اول به ورځ راتلل بیا به شپه اول به ورځ رات د دیګا تشپه طالبانو د افتیشت ای دوی په لحاظ باندې تیر سوي شپه طالبانو نه دا تیر سوي دا د دوی په لحاظ باندې د جمعې شپه ده او د عربو په لحاظ باندې دا نن بیګاته کومه شپه چې را روانه ده طالبان دا عجمو په لحاظ د افتیش شپه ده او د عربو په لحاظ دا د یکشنبې شپه ده ځکه شپه مخکې راځي د یکشنبه ده پوه شول اوس طالبانو روح المانی وی کومه خبر صحیح ده حق د عربو خبر د اسلام هم همدا خبر ده وآية لهم الليل نسلخ منه النهار علامة دوی دي پارا دا دا چشپا راباسو لشپين من ورز دا نن ورز طالبانو لكم يغن راوتلي
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار رباس لدينا منسوك ورز رباس ورز مراوي استكنا مراوي قر الله وي من ورز راوي استلا بيغاش بين طالبان ان ورز راوي استلا نخو طالبان اول شفرزي كاول ورز اول شفرز لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء ندينيسي مؤمنان كافران بدوستي من دون المؤمنين بغير المؤمنانونا ومن يفعل ذلك تكتدى كارك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا مغرك ويردل منهم لدين تقاتا فويردلوا ويحذركم الله نفسه الله يروي تاسل خبل نفس وإلى الله المصير الله تور غرزي دل دي نطلبان لدين علماء استدلال چه مسلمانان دي مشرقينو نكومك غفتل في مقابل دي مشرقينو كده رواده كنه رواده ان گور طالبان لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولياء كافر سر بدوستی نہ کرے موالات بد کافر سر نہ کرے اس علماء طالبان دلتے او مسئلہ ذکر کی مثلا دی من امریکان سر جنگ دا مشرکین دی کنے من لوروسان دی دی په مقابل کې کومک واړو دا روا د کنا روا پدې کې مسئلہ استعانت لمشرکین نہ په مقابل دی چا دا روا د طالبانو و البته چې دا استعانت د عزیز په ذلیل باندې وي که استعانت د ذلیل په عزیز باندې بیا نه راوړ یعنی دا معنی طالبانو استعانت د مشرک له استعانت له مشرک نه په مقابل د مشرک کې دا څوک ده راوړ جواز دی خو طالبانو په دې کې شرط دا ده چې څوک بوي استعانت د عزیز بوي د ذلیل یعنی مسلمانانو قمنده به د مسلمانانو په واک کې وي قمنده به د مسلمانانو په واک کې وي هغوی به ذلیلان وي هغه کوم کافر نه چې ته کومک غواړي هغه به یې تا د قمندې لاندې وي بیا څوک جایز ده او که داسې استعانت له مشرک نه د مشرک په مقابل کې چې استعانت د ذلیل په عزیز باندې وي بیا دا نه روا چې قمنده دیده وي داسې ما په خبر پوه شو استعانت دی مسلمان لکافر نه په مقابل دی باغی مسلمان کې دا څنګه د خوارج او د باغیانو په مقابل کې دا ناروا ده خبر پوښ استعانت دی مسلمان لمشرک نه په مقابل دی چا کې په مقابل دی خوارج او یاد بغاتو کی دا بیا ناروا ده مثلا دی منگل داعش سر جنگ ده یا مول خوارجو سر جنگ ده یا اغا چوب چی دی نظام تا تاوان رسی خوارج بغات کنه لغوی سر چی دی منگ جنگ ده منگل امریکیانو نا یا لنور و کپیرانو نا کمک دی مسلمان دا طالبانو ناروا ده تا شرعن جوازه خبر منی پوش ده ایوه مثلا او بل مسئله طالبان دلتا رحمانی او څنوري مسلیم ذکر کړی طالبان خو ما تکستونه خوږیږي زبرداست کوشش وکم چې نن داسي مختصرا تیر شو طالبان دلتا یو مسئله د تقیه ده تقیه دې توایي تقیه دې ته ویل کیږي چې ته خپل ځان ابرو او مال د دښمن له شر نه وساتې دې ته تقیه وایي دما په خبر خو پوهیږي طالبان ست داسې وکي خپل ځان خپل عزت خپل مال دا څنګه کې دا خپل مال او خپل عزت طالبانو دا له دښمن نه وساتې دې ته څه ویل کیږي طالبانو دې ته تقیه ویل کیږي دا تقیه طالبانو اوس اسلام کې څرنګه ده جواز لري که نه لري و طالبان ورونو ورته متوجه سي د
دخمنی دو قسمه ده طالبان یو دسی عداوت و دخمنی ده چه اغا اختلاف ده دین یو دسی عداوت و دخمنی ده چه اغا ده دین دخمنی ده مسلمانی ها کافیر یو دسی عداوت او دویم دخمنی طالبان و اغا ده دین پا بینا نوی ده دنیا پا یو چوک تا سر دخمنی که دی تا مال تا غال ده دی تا اسباب و امارت و باچایی و حکومت تا دی دو دخمنیانی سوی طالبانو ده دین دی وجه نا یو ده دنیا دی وجه نا دو دخمنیانی سوی یو تقیم دو قسمه ده طالبانو تقیه خمو پیزنده کنه زان مال عزت و عبرو ده دخمن نساتل دی تا چوی وست طالبانو تقیم دو قسمه ده یو دسی تقیه ده چی ته مسلمانی دی کافر پا منز که وسیگی ته یه مسلمان خودی چا پا منز که وسیگی دی کافر پا منز که وسیگی ته ال تا دخپل دین اظهار نسی کولای نو یعنی پتوی دین منز روزا زکات حج سمره چه عمال و ارکان دی چا دی ده دین دیگه تا چنگ نسی کولای غزایر کولای نسی نو تقیه چنگ را در تا دا پتولی تا ناروا ده طالبان ولی هجرت وکا کنه تا سی ما خبر پویس ولی اول تقیه داده طالبانو چی تا دین نسی ظاهر کولای دین بانی عمل نسی کولای دی کپر پا منس که پروتی هل تا تا تقیه روا ده ضعیفان و تسپینگیر و ماشومان و خز و تا تقیه چوک ده روا ده اما چا تا اما اغا چا تا چه هجرت وصل ری طالبانو غیر دی پار تقیه ناروا ده طالبانو دوی تقیه نسی کوله دوی با چوک کی دوی با هجرت کی طالبان پا دوی بانی هجرت واجب پرار بکی لدین تقیه بنکی چه معنا دوی دا دی خپل زان و دا عرز و دی مال و دا دین ساتنی پا خاطر چه مشکل رو تا پیدا نسی پتی کهی نه طالبانو تقیه با نکی هجرت بکی تا یو او دویم داره طالبانو کچیر تا دی تا عرز و عبرو مال و دولت تا دی دنیا دی وجه نه تاوان ورتا تا پی و جامعه که و سیدلی حال تا دی تا ناموس و عزت و مال تا تاوانو دلت طالبانو تقیه څنګه ده پاتی کیږي به طالبانو که زیبا علماوی حق خبره داره چې دلته به مته هجرت کوي له دې چې نه مال ته دین ته چا تاوان نه رسو مال ته دی عزت ته دی آبرو ته دی چا دلته هجرت واجب ده در باندې خبر باندې پوه سول او علماوی مدارات له کاپیرانو سره دام له باب د تقیه نه ده مثلا لکاپیر سره تقیه کوي یو کاپیر د طالبانو په ظاهر خو وضعیت سره کې په باطن کې د سره ورانه ده نو یا له ظالم سره یا له کاپیر سره یا له فاسق سره دا هم له باب د تقیه نه د علماوی چې ضرورت وي ورته هغومره اندازه قدر ته دا جایز ده خو چې دین ته د خدشه ونه رسیږي که دین ته د خدشه رسېدله طالبانو بیا دا ناروا ده او طالبانو د تقیه په باب کې خوارج او شویگان بین طرفی الافراط و تفرید دی خوارج وی طالبانو مطلقا تقیه ناروا ده بلکل ناروا ده طالبانو مسلمان چی دین تا ضرور ارقم تاو بلکل تا تقیه کولی نسی بیخی طالبانو دوی متشدد دی شویگان بیخی بعضی حالتونو که بیا تقیه واجب بلی دوی ان لاب مستحب خوی بلی طالبانو بعضی جینو که پا دروغ و بانی چه دوی نجات پیدا کولی سی بیخی خصوصا خپل شوی توب دی پاره چه روح المانی دلتا بحث کردی ده او روح المانی دو دوی دیو کتاب نهج البلاغت نهج البلاغت تا شویگانو لقرآن نورس تا صحیح کتاب دی دوی داده خواه تا شویگانو نهج البلاغت لغنی و خبر نقل کردی ده او لنهج البلاغت یو شارح ده امام راوندینو میگی شوی ده لغنیم طالبانو یو نقل کړی ده یو قصه نقل کړی دروغ قصه ده هغه درد کړی چې یو ورځ علی رضی الله عنه عمر صاحب سره مخ شول علی رضی الله عنه عمر صاحب ته مار جوړ کړو شویګانو ټول تاریخ طالبانو د دروغ ده ځان نه دروغ جوړ کړی
نو دا او طالبان علماوی او سړی لچان اسرار پټوی چې هغه اهل نه ای طالبانو نو دا تقیه نه ده دا پروا نه کوي زه داسې هر چاته سور راز نه وایم طالبانو هغه چاته ویم چې اهل وی چاته چې نه وایم اهل نه ای طالبانو دا له باب د تقیه نه نه ده والله دې اسلامي امت په مسلمانانو رحم نن سهر می طالبانو یو ویډیو لیدله یو مسلمان خور په هند کې روانه ده نو وړکی لکان ورته دی د اوبې پلاستیکونه له وبونه ډکړي دي د خزه په سر باندې ولي هغه حجاب کړای ده نو ما اسې زړه راغله چې الله پاکه مونږ په دهلی باندې واکمنی کوله مونږ با کاپیرانو به چې خپل بچی ویده کول ورته ویلې چپ سه چې مسلمانان راغلل نن اسلامي امت داسې حالت سره مخ ده چې په هند کې مسلمان خور روانه ده د حجاب کې دی ملنډې او استهزا وی باندې کوي نه پوهیږو راځئ په دې خو فکر وکړو چې ولې مونږ شاته روان یو ولې ورځ تر بلې مونږ د ذلت خواته روان یو په دې باندې خو راځئ لږ فکر وکړو طالبانو که نه څه وجه ده تا او که تاسې وایي چې نه مونږ افغانستان کې ګټلې ګوري دې ته مه مغروران کیږئ ورځ تر بلې نه د اسلام په ضد دښمنیانې را روانې دي مونږ بل طرف ته بیایي چې ټول اسلامي هیوادونه مو له لاسه ووتلي ورځ به مونږ هم بیا له لاسه وځوګو راځئ دا چې مونږ له لاسه وځو د دې کار وکړو چې بیرته په غمړو ځایونو کې بیرته احیا د چا وکړو د اسلام د دین وکړو هغه لارو باندې فکرونه وکړو چې څنګه راژوندي کیږي په داسې وړو وړو مسلو باندې اسلامي امت نه کافر کړو نه یې له ځان نه بیل کړو او نه یې د ځان نه ټوټه کړو نه اسلامي امت کې دا اوس به طالبانو په حرم مکی کې په هره جمعه د ماخوستان کې د شپې په میلیونونو انسانان ولاړ وي افغانان ما نه پوښتنه کوي چې مونږ دوی په سویتر وکړو که نه دوی داسې ویتر کوي دوه رکاته وکړو دا د شافعیانو د حنابلو طالبانو د سعودي حکومت رسمي مذهب حنبلي مذهب ده دوه رکاته باندې سلام وګرځئ درېیم کوي زه په څه شي فتوا ورکړم طالبانو اسلامي امت اختلاف ته وهڅوم که د اتحاد ته وهڅوم نو زه داسې ورته وایم چې بالکل تاسې دوی پسې ویتر کوئ چې دوی سلام ګرځو تاسې سلام مه ورسره ګرځوئ خو دا د مونږ د حنافو د امام ابوبکر جصاصو د کشمیري رایه ده په سلام مه ګرځوئ تاسې ورسره جیکسه یا خو اسلامي امت خو نن دې ته ضرورت لري او که ته وایي چې نه مذهب دې پرېښود نو مذهب کې ابوبکر جصاص لوی عالم ده که نه د مذهب لوی علماو په دې باندې فتوا کړې ده که نه اسلامي امت نن اتحاد ته ضرورت لري یووالی ته ضرورت لري چې راټول سي طالبانو شیخ الاسلام ابن تیمیه یوه خبر کړې چا پوښتنه ترنه وکړه وی څوک کاپیران دي څوک مسلمانان دي ده ورته ویلې وایي د دې جواب به اوس نه درکوم الله دې وایي داسې وخت راولي چې د کفر سپ یو طرف ته ودرېږي او د اسلام سپ بل طرف ته ودرېږي تا چې هر څوک د اسلام په نوم باندې په خپل سپ کې پرېښودل په هغه وخت کې بیا هغه مسلمانان دي پوه شولې طالبانو څومره ښه خبر ده کله چې د کفر د اسلام سپ ودرېد او تا ټول اسلامي امت ته غږ چې راسئ د مونږ کومک وکئ او بیا چې ټول اسلامي امت چې د تا سپ کې څوک ولاړ ول که هر څوک ولاړو که وابي ولاړو که پنجپیري ولاړو دا اوس مونږ سره په دې جهاد کې طالبانو د افغانستان څومره ډېر پنجپیریان ولاړ ول کونړ ولایت کې طالبانو یو مجاهدو د نورستان شیخ طالبانو عالم سپینګری دومره خطرناک عملیات به کول طالبانو بیا شهید څه نوم یې دی شیخ صاحب دوست محمد په نامه باندې نو طالبانو چې سب د کفر د اسلام جوړ سي بیا به هلته تاته پته ولګیږي مونږ سره په تیر جهاد کې طالبانو د ټول اسلامي نړۍ خلک نه وو ملګري کله مو ورته ویلې چې ته څوک یې او ته څوک یې خو نو څوک طالبانو سلفیان ول څوک دا اوس چې غزې ته طالبانو د اسلامي امت زمینه برابر سی نا پښتنه به مونږ نه څوک کې چې ته حنبلي او کشافی او کسر په دغه نوم باندې وځو چې مونږ مسلمانان یو اسلام خبره طالبانو اسلام وحدت ته ضرورت لري نن یو د کوپر سپ ولاړ دی یو د اسلام سپ ولاړ ده مونږ یې دلته منځ کې بیلو چې قوت مو ضعیف سي طالبانو هیڅ ضرورت نشته دی قل ارتوایا إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدو قل ارتوا يا انتو غور طالبانو امریکایان نصرانیان دي اسرائیل يهودان دي نن دي من دي جنگ په مقابل کې یو دي دي کنه دي مونږ ته یو دي طالبانو مونږ د خپل منځ کې مسلمانان نه یو
ایویته وابی شولی بل ویته پنچپیری شولی او دا وابی تو د پنچپیری ټاپه د سی ګرځیدلی طالبانو چې کله مولا به جواب سی بیا دا خبرې کوي دلیل وایا کن دلیل د خلکو ته وای چې تا دلیل خلق منی کوي منو ټاپه ته څه ضرورت او دا ټاپه نور کارم نور کیدلی قول ورتو وایا ان تخفوه ان تخفو ما فی صدورکم کپټ کړل تاسو هغه چې په سینو کې مو دا او تبدوه یا اخکار کئی یعلمه اللہ علم اللہ پی لری ویعلم ما فی السماوات وما فی الارض واللہ علا کل شیئن قدیر یوم تجد کل نفس یادک غورز تجد کل نفس چی پیدا بکی ہر نفس ما عملت اگا چی دوی کڑی دی من خیر محضرن حاضر یعنی ار نپ چې کومه ګناه کړی هغه به حاضر وي وما عملت من سوء او هغه چې د کړی د بد تودو دی به محبوبه ګڼي لو ان بینها چې کاشکې وای دما د دې بدی او دما په مابین کې امدن بعیدا زمانه لري یا حائل لري ویحذرکم الله نفسه والله والله رؤوف بالعباد قل ارتوا يا ان كنتم تحبون الله ارتوا يا كتاسي ما ان كنتم تحبون الله كتاسي محبت كويد الله صرف اتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم الله غفور مهربان ذا نبی علیہ السلام طالبانو یو ورځ قریش په مسجد حرام کې ناست ول بوتانی درولی او بوتانو په غاړو کې څوک راچولی ول د نعام مرغه اگه په غاړو کې راچولی وی او په د غوګونو کې نور شیان راچولی سجدی ورته نبی علیہ السلام ورته ویل یا معشر قریش ان لقد خالفتم ملت ابيكم اسماع ابراهيم و اسماعيل ابراهيم علیہ السلام او د اسماعيل علیہ السلام له دین مو مخالفت کړی دی غوی دین کله د سیو چې تاسو د بوتانو عبادت کوي د بوتانو احترام کوي قل ارتوا یا اطیعوا الله والرسول فان تولوا فان الله لا يحب الكافرين ان الله اصطفى ادم ونوح الله مختار کړی دا ادم علیه السلام ونوح وابراهيم وآل عمران على العالمين ذريه بعضها من بعض اولاد دي بعض لبعض ندا والله سميع عليم واذكر ذكر كام اذ اغى وقت قالت امراه عمران قالت ويلي خزد عمران ربي اي رب دمام تادسي چو طالبانو دا عمران خزا دا يورس اولاد دینه کې د طالبانو حیزم بنسوی دی یاس مرتبه ته رسیدلی دی ونی لاندې سیوري ته ناست یو مرغی ولید چوغاکا خپل بچی ته رزق ورکاو نو په دې کې طالبانو شوق د دې را پیدا سو چې کاش کې د امام اولاد وای بس د الله نه غوښتنه وکړه چې الله ماته یو بچی راک بس د ستی حیزه سول طالبان له طهر نه پاکه سول میړې وسره ماملو وکړه بیا ویلی چې د ما په دې نس کې چې کوم بچی ده ما دا د الله عز وجل د پاره نظر کړی چې دا به خادم د بیت المقدس وي اذ قالت امراه عمران ربي اني نظرت لك اي رب دما اني زتيم نظرت لك ما في بطني محررا ما نظر کړی تا لرم اغه چې دی ما په خېټه کې د آزاد فتقبل مني الا قبول کلمانا انك انت السميع العليم فلما وضعتها کله چې وزیګو دا بچی مریم علی سلام وزیګو ولقالت ربي اني وضعتها انثى يا رب دما ما خوزي قولن جلي والله اعلم بما وضعت الله خبر بدي تشي دي تشي زي قولي وليس الذكر كالانثى يدي خو مطلب داود سي نر بچي راكي تشي بيت المقدس خادمي دا خون جلي دا
وإني سميتها مريم ما مسماك للا مريم وإني أعيذها بك يلا پاك زبنا غرم تانا أعيذ پنا غرم دي لربتابان دي وذريتها من الشيطان الرجيم دي مريمي معنى ده طالبانو خادمة روح الماني دل تلیکلی دی ولدین یو مسله دار مستنبت اصل ماشوم په کم ورس پیدا سو په مغه ورس نوم پی کېګ دی کو م ورس پی کې نه ګری په دی ورس هم کېګ دی سیدا زکه دا څنګه چې پیدا سو نوم پی کې خود روح الماني دلته طالبانو په معتزله یو اعتراض کړای دی حدیث کې راځي هر مولود چې پیدا سی شیطان چوخوي د دوه نفر نه دی کړی نو غوی وی چې چوخول د شیطان خو وسوسه ده دین خو انسان هغه انبیا خلاص دي بیره المانی ردونه پکې وی دا تاسو خپل اعتزال ده فتقبلها ربها بقبول حسن قبولك للرب بقبول حسن باندې وانبتها نباتا حسن ډیر هغه ټکړه پر هغه ټوالی خو باندې وکفلها زکریا ای طالبانو چې وزیږوله په یو ټوټه کې راتاو کړ بیت المقدس ته راوړله هلته طالبانو د بیت المقدس علما ناست ول لوی عالم د بیت المقدس حضرت زکریا علیه السلام نو زکریا علیه السلام ویلي هغې خو نظر کړی و بیت الله ته نو زکریا علیه السلام ویلي دا به دما یي ځکه دما د خاله لورم ده نه خاله دما د ان خالتها عند یعنی زکریا علیہ السلام ورتلی دی ما خزه دی مریمی خاله ده بیا نور ورتلی وینا پچا چو بیا پچا واچول طالب قلمونه هغه کی واچول ای چراو است طالبانو لده هغه راوت ای قلمونه طالبانو پاغه کی نن یا قلم چراو است طالبانو زکریا علیہ السلام په نوم راوت یا ورتلی چنا قلم او بو کې واچي او برواني او بو کې واچي د نور ټولو قلمونه او بو وی وړل د زکریا علی السلام پاتې سو او یا داوود طالبانو درې واوی دوم واری بیا دریم واری به طالبانو تد ته ورکړل زکریا علی السلام د مسجد د بیت المقدس یو لوی علما او نو او بیا مریم علی السلام پالنه دی کوله وکفلها زکریا کفالت پالن کول دی مریم زکریا علیہ السلام کلما دخل علیها زکریا المحراب کله چې ورننوت په دې هغه مریم باندې زکریا علیہ السلام محراب ته وجد عندها رزقا پیدا یې کله دې سره رزق انګور سره و زمانه د زمی وه قالت یا مریم اے مریم انا لك هذا دا دلک مکړل قالت هو من عند الله دال ترپد الله ندا نو طالبانو دا کرامت سکنه لولین خراب خلاف العادت خو طالبانو ورونو تاسو دا کرامت نه بيخي اسمان را ته جوړ کړی ته کرامت د ولینه چې صادر کیږي په دې باندې دا معنی نه چې ولی اسمان ته ورسېدي چې مې دا طالبانو بس ماز تر صادر سو کنه ایمن نن طالبانو علمی میدان کې وګوري او د عوامو مې تاسو عوامي یې کنه طالبانو کرامت چې د ولینه صادر سو دا د کمال نه کده نه نه یو سړی د طالبانو ډیر کامل ده لغنه کرامت نه صادر سو یو سړی نه کرامت صادر سو کوم یو افضل ده چې کرامت تر صادر ده نه نه مزغری خراب دي انبیا صحابه و ندیر کرامتونه صادر دی که تابعین و نخود اغا سنه چه معلومات در تبیه اوه یه رسنه خبانم خلی نخواه روزی اوه ای طالبانو تابعین و نه ولی نو خود چه تابعین و ندیر کرامتونه صادر دی صحابه و نکم نو بیا صحابه دی رب زلول کدوی طالبانو خبر خوب پویه گی نو کرامت طالبانو دا دا دی نخنه دا بس خرق العادت کار دا اللہ رسلین صادری نو دا کم کمال نه ده طالبانو په دې ته تاسو فکر وی چې بس د سیسو ته بدای په جامع او مونږ په دا په مونږ کې عادت څنګه ده کرامت خو سیب چې تر صادیر سو کنه نو الله دې بیا له دنه ساته کنه کم جای چې په ګیر ورزی مچو کوي ان الله يرزق من يشاء
طالبانو زه چې هند ته تللی وم ډېرې نادرې مې ولیدې سم طالبانو دنیا کې قمق المخلوق هندوان دي سیکان نه طالبانو هندوان سیکان ډېر ښه دي طالبانو ډېر هوښیار دي سیکان هغه ببر ببر دا نه طالبانو هندوان دي دومره قمق الخلق دي زه ایمن کور مال ته جای مونې ولې زه بل ملګری پکم بیا سه افغانان طالبان ول نو هغه به د شپې مون کور تلته کوټې ته راتلل خبر سی ول کنال ته راتلل به ما سر مجلس کو نیو سیک راغی د قندهار ما ته ویل مولانا صاحب زه اردو نه پویږم نه مې دزده ما ته ویل مولانا صاحب وی دوی داسې غټ غټ بوتان ودرول نو ما ویلې زه دې ته ډېر تلوسوم ګرځېدلم به نه دا دې مونږ په کوڅه کې ودرول دا جی لاچ پټناګر نومېد مې دا زه ووینم چې دا څنګه دوی عبادت کوي نو ډېر غټ غټ خدایان ول طالبانو دومره غټ غټ دوه دانې ول یوه ښځه و یو نرو لرګیو نه د بانډس لرګیو نه یې جوړ کړي وو ډېر غټ ول طالبانو ستې ورځ مو د ماښام مونځ وکړه ملګري ته مې ویلې مې نن ښه شروا پخه کړه او د نظام الدین اولیا نه مو د هغه غوښه راوړې وه څه ورته د وزې ستې هغه په هغې باندې لګیا وو دلته دوی بس راغلل ورته ګډېدل دوی د موسیقي ډېر شوقیان دي ډولونه یې ورته وهل داسې ورته ګډېدل ښه ډېر ورته وګډېدل نو زه یې سیل ته ناست وم نو اور یې ور واچاو لوښې یې د پرتوک کې ورکړې وې اور یې ور واچاو چې اور یې ور واچوې مې ویل خو دا اور به کوي چې ورې منځ کې پټاقۍ ایښې خو دا دوه زره پټاقۍ په کې وې دا ټوله ساحه دا چې دا پټاقۍ چودلې داسې کرا کرا تر سره پورې د خدایانو راونړېدل بس زه تي خوشحاله ول بس لاړل زه تي بس عبادت یې قبول شو دومره قمق المخلوق الله دومره لوی قمقلان پیدا کړي دي الحمد لله على نعمت الاسلام خو طالبانو مونږ کې هم کله کله داسې حالت ته سو چې الہ پرستۍ نه انسان پرستۍ ته لاړ سو که نه بیا دې ملګري راته ویلې وي زه دې یوه غته ورولمه دې دلته یو هغه ده دا زیارت ته د دوی د کاپیرانو زیارت ته یو غټ بابو ناست وای لوڅ دا بلاګای په مځکه پروت ده ښځې چې داسې تواب پرنه وکړي بیا ځان ته داسې راجي کې مچوي کې خیرن پیرن دا انسان پرستۍ ده طالبانو بیا د تر نه راتاو سي مې ویل تا لیدلی که نه سم راته ویې وي وو مېل ما ممر والا بس زه به تي د تا نه دا خبره نقل کوم طالبانو انسان څه ده طالبانو چې انسان داسې متوجه کې انسان نه داسې قمقل جوړېږي انسان پرسته تر جوړېږي نن موږ هم طالبانو همداسې سوي یو که نه کله کله طالبانو ما نه څوک پوښتنې کوي وایي پیر ستا که نه شته د طالبانو پیر ستا طالبانو وروسته چې دا د ابن خلدون مقدمه خلاص طالبانو بیا ربانیه لا رهبانیه په هغه کتاب هم یو لس درس هغه هم وایو انشاءالله طالب بیا به تاسې په دې باندې پوه سئ چې اصل کې د تصوف مقصد څه شی ده طالبانو او نن طالبانو څه شی ده نن مقصد دا ګرځېدلی ده پیر صاحب نه بس خدای جوړ کړی که په شرع پیر دا مره طالبانو چې دی به دین په ځان کې عملي کړی وي چې دین یې په ځان کې عملي کړی په مونږ کې دین عملي کړي دې ته پیر وایي طالبانو دین په مونږ کې عملي کړي طالبانو ده چې په خپل ځان کې دین نه یې عملي کړی ته به طالبانو هغه په پیر طالبانو استاز ده اصل کې دا یو استاز ده چې د الله دین په تا کې عملي کړي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب فتاكي تزكيه راولي تاكي دين عملي كي دي تا پير ويل كيگي نن طالبانو تاسي فکرو كي چي پير پخبل زان كي دين عملي كاراي نو چي دين پير دين لدين جوڑ كاراي چي طول وقت دي پا جماعت كي گڑي كي حلا تاو سکنا نو چي پير گڑي كي طالبانو موريد كي با کم اغرا پیدا كي تاسي ما تووي نو خو هغه کې به هم ګډېدا ور بلوتوت کې بس دا دین ده ګډېدا دین ده د خدای په خاطر باندې طالبانو پیر نو دا نه چی سو طالبانو هغه کتاب کې یوه خبر لیکلې ده امام مثنوي نه نقل کوي امام مثنوي یو عالم نه نقل کوي یوه ورځ زه راووتلمه یوه ورځ زه راووتلمه یو سپین ږیری سړی مې وکته د سپین ږیري سړي سره چراغ و په بازار کې ګرځېده
د تیاری تیاری جینو کې څوک لټول سړای ما ورته لې څکې وی سړای لټوم ما ورته لې ټول بازار له سړې نه ډک د وینا سړای لټوم پوه شو علی په خبر الرجل لټوم طالبانو چالي فلامي عهديسي الرجل کامل سړای لټوم نو طالبانو ډیر زر د چا د مریدی دی پاره ډیر زر مرا دانګي کمو حق پیر نسو پیدا کولای طالبانو به قران او حدیث دی منګ دی پاره پیر ده همغه عملو کیدا پیری ده او کدا سی پیر طالبانو چې لمزخرفات نه ډاکو ټول عمر له بدعتونو نه ډاکو ټول عمر د بدعت ات مقابله نه وکړي قامع د بدعت نو ای پیر ته بیت زرات چې تاسو طالبانو دغه پیر خو هغه څوک د چې دین په ځان کې عملی کړي په بل کې عملی کی دا پیر د طالبانو او مرید د طالبانو چې د اراده به کوي د ته به راځي او بل دا د طالبانو ګوره امام مثنوي څه وایي په دې خپل کتاب کې چې دا خلک ښکاره نه دي پټ دي چې کوم سړی ښکاره وي طالبانو په دې پوه سه چې دا اوس موږ تاسې ولیدلی یو پیر څه راغلی و غزني ته راغلی و که پکتیکا ته راغلی نو د هغه سیګرټ وګوره د هغه هغه حالات وګوره طالبانو هغه ته بیا د هغه پیري و مریدي ته ګوره په ځان کې دین عملي کړی عملي کړی دا نو زه نه پوهېږم چې د افغانستان خلک ولې مازغه نه لري چې له هغې نه مریدان سوي دي علم شته طالبانو دلته نه علم نشته الله دې رحم کرامت منم طالبانو خو کرامت کمال نه ده که کمال وي صحابه وو کې به و هنالك دعا زكريا ربه فدغ وخكي دعا دعا وكر لزكريا السلام لربني وغختل قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة اي رب دي من راكي هبك من تلخبل تربنا دي اولاد طيبة انك سميع الدعاء يلا پاكا توريدن كيد دعاء اس طالبان زتي دي زكريا دي يحيى زكريا عليه السلام مولاد تزړو سدي د مولاد نو کله چې طالبان زكريا عليه السلام دا ولید چې مريم عليه السلام ته په زمي کې دی وړي مې ورغلې و په وړي کې دی زمي مې وراتله نو دای پوي سو چې الله پاک ډیر قادر ده راځه که زړیر سپینګره مې او خزه مې شانډه ده د الله عز وجل نه دعا وغواړه الله به ماتم څوک راکی اولاد راکی الله نه دعا وغوښتله فنادته الملائکه اواز کدت ملائکه وهو قائم دي ولاړو يصلي في المحراب منزكو بمحراب دو بيت المقدس كي إن الله يبشرك بيحيى الله زير در كي تاتب يحيى عليه السلام مصدقا بكلمة من الله وسيده مصدق بي تصدق بي كي عيسى عليه السلام عيسى عليه السلام تزك كلمة الله ويلي چه كلمة ده كن پيدا ده وسيده وحسورا او سيد بوي او حسور بوي طالبانو منز په محراب کې کول روح المانی وي څنګه ده محراب څه ده طالبانو دا محراب ده رسول الله په جماعت کې وکنه صلی الله علیه وسلم مسجد النبوي کې محراب طالبانو کنه د کې اختلاف امام سیوطی او کتاب جوړ کړی تحفۃ الاریب نا اعلام الاریب بحدوث بدعه المحاریب ما سرشت طالبانو سیوطی سی وی در رسول الله زمانه کې محراب نو جماعت کې سل کاله بعد په مسجد النبوي کې عمر ابن عبدالعزیز اول جماعت رهلمانی ته مم دا خوان ورکی په محراب کې امام درېدل طالبانو دا مکرو ده ګوري حتی طالبانو بیا هم زه تاسې ته وایم خیر د طالبانو زر جذبه مه کوئ تاسې هغه کتابونه وګورئ چې د محراب په اړه جوړ دي لکه د شوکانی کتاب د سیوطی کتاب او د دې محراب کې طالبانو جماعت کې محراب جوړول څنګه دي نه دې کې لا خبرې شته طالبان موږ خو یوس لډاره کولی نسو طالبانو خو خیر د ځان ته خو به معلومات کوئ که نه د کتابونه وګورئ
اتقوا النبي عليه السلام اتقوا المذابح يعني البحاريب تاد نصرانيان عادت جمعتون کی جوړول تاسو ما جوړوي خو خیر وست طالبانو د عمر ابن عبد العزيز علماوي جمعات کی به یو محراب درې دانی نه لکه دا اوس چی جوړ ډیر خطرناک مسله د طالبانو د محرابونو زی کوم نه درته وس دنیا کی کم غټ جمعات چې محراب نه لري بیت الله کا محراب نه لري ډیر اسی یو مسله د طالبانو درته کوم نه خپل تحقیق وکي زکه کتاستی څوک کی به طالبانو پنځپيري و ابي درته کاری خپل وکي خوستړي تیر کی مال هاو ما علی ها د ټول ګوري اوس دیمنګو تاسو کتابونو کې مو امام به محراب کې نه دريږي کنه مکرو ده یو که ضرورت سو جمعات کې ازدحام ډیرو بیا دی و دريږي دا سیمه نه دريږي واعلم ان الصلاه في المحاريب المشهوره الموجوده من قد كرها جماعة من الأئمة وإلى ذلك ذهب علي كرم الله وجهه وهي من البدع التي لم تكن في العصر الأول ديوي طالبان روح الماني فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب وسخو محراب دوم رجول كي طالبان دوم رغت خرچة في محراب باندي وكي كنن شتمر تحيرانا سيدا بي اسلام كي سنگتا بحث پی وکی طالبانو فتو القدیر ذکر کرد اللہ دی رحمو کی طالبانو امت مسلمان باید اسرافو نکی اغم رشای علماوی که جماعت کی چا رنگو که متولی دی جماعت دیم زامن دا کده واقع پیسی ولی خطرناکی خبری دی ان اللہ یبشرک بیحیا مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا سيد او حسور حسور غچاتوي طالبانو چې خزو سره د ماملي قدرت لري خو ماملا کوي نه خزو سره دته حسور وي یا څوک وي حسور دا منه طالبانو عنين چې بيخي ذکر نه لري یا لري طالبانو دومره وړکای ولکه د غوتې سر هوندي خو سيدانه طالبانو انبيا لعيبون نه خاليدي اصل کې طالبانو قدرت على الجماعة در لود طالبان خنيك ولا قال رب أنا يكون لي غلام يا رب دما تنقب ما لرب چيوي وقد بلغني الكبر رسيد لي دماتا مشروالي وامرأتي عاقرة خزم شنددا قال كذلك الله يفعل ما يشاء ام دسی کوی الله چې کوم شي ته خوښي مال ته خپل دعا وکړه طالبانو چې الله پاکا ما ته بچي وس څنګه وي څنګه به دا خو طالبانو کوم شي چې دي چاله کوم شي سره ډیر جوړ سي طالبانو به تکرار یادې ډیر علما وی کوم شي چې چا ډیر یادو مجلس کې پدی پوي سي یا ډیر مينور سره دی تر داری کی قال رب اجعل لي آیه اے رب دیما اگرز و مالر علاما قال آیتك اللہ اس ما تو خویه و نخ پا دی اگرز و کنی گوره دیر یادی اس بچه ایر تا دیر محبوب سو وی اللہ پاکا ما تی اس یو علاما اگرز و چه چنگ از پویسم چه تی ما خز حامل اسو قال اللہ تکلم الناس ثلاث لیال الا رمزا ثلاث ايام الا رمدا تب خبر نسك ولي دري ورزي مگر په اشاره یو ذکر بکوي سنوري خبري بنسك وي خبري بدي بندس واذكر ربك كثيرا ذكر كرب دي دير وسبح بالعشي والابكار تسبح وايد رب سهر بيغا وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا دَكَتِكَ لَأُوِلِ مَلَائِكَوْ يَا مَرْيَمُ اے مَرْيَمِ إِنَّ اللَّهَ اصطفاكِ اللَّهَ تَمُخْتَرَ كَرِيَ وَطَحَّرَكِ تِيْبَاكَ كَرِيَ وَاصطفاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ او تِمُخْتَرَ كَرِيَ پَخَزُ دَ عَلَمِينُ بَانْدِي دلته طالبانو روح المانی په دې بحث کوي چې ملائکه وحی وکړه مریم ته اس قالت الملائکه یا مریم ملائکه ور سره وغږېدې مریم علی السلام نبی و طالبانو چې ملائکه ور سره غږېدې دې کې اختلاف ده بعضی علماوی په خزو کې انبیا وی
وبعضي جمهور علماوي بخزو كي نبياني نوي طالبانو يو عالم ترسوينا بشابعيانو كي امام تقي الدين السبكين ميجي يو كتاب جوڑ کري الحلبيات بلي كتاب كي روحلماني دل تنقل تير کري طالبانو دلي كلي دي چدان نبي ده وبعضي علماو نورم بعضي علماوي كي بخزو كي نبياني نستر روحلماني طالبانو دل تصنيع نيدسي معلوميجي طالبانو اتسوك چه دا نمني چه دا نبي نده ديغي خبرو تا جوابو نكي طالبانو لكا گويا كدهم چه وسرا خواخوي چه مريم علیه السلام نبي ده لكا دا غنه دسي معلوميجي پا روحلماني كي طالبانو دا كتاب الحلبيات هم درخ كتاب دا پیدا كي کله چه امام تقي الدين سبكي حلب تتلالي حلب يو خار دا پا سوريا كي وسنهي سوريا كي نزل تخلقو پختني تير کري جوابوني کري بي كتاب را جمع کري كتاب الحلبيات ورتوي يو جلد طالبانو دا مرا خي مسائلی ورکيري چه تبا مرتح حيران اسي طالبانو پا طول دنیا كي ابزل خزا کما يو دا نو طالبانو پا دنیا كي ابزل خزا فاطمه رضي الله عنها دا فاطمة الزهراء والبتول زكدا د نبي عليه السلام د بدن قطعه ده علماوي وي دا فاطمة رضي الله عنها افضل ده اگر چې هغه وایي ورته وایي روح الماني وي د مريمي او د فاطمه په مابين کې زه توقف کوم قران خو وي کنه دلته وایي ته منګه واصطفاك على نساء العالمين وي دې کې زه توقف کوم چې پریما به تر ده فاطمه خو فاطمه تر ټولو نه بهتره ده طالبانو یو لدین نه دی که زه توقف کوم روح المانی وی نو طالبانو په ښځو کې افضل ښځه د اسلام په امت کې اوله فاطمه رضی الله عنها ده بیا خدیجه رضی الله عنها ده بیا عائشه رضی الله عنها ده چې همدلته روح المانی په دې باندې بحث کړی علما هم په دې باندې بحث کوي امام سیوطی یو کتاب جوړ کړی طالبانو الثغور الباصمه فی مناقب سیدتنا فاطمه دي كتاب كم بدي بني أقوال نقل كلي يا مريم اقنتي اي مريم عبادتك ادرب واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من انباء الغيب دال خبر ند غيب ندام نوحيه اليك منجي وحيك وتات وما كنت لديهم تنوي لدوي سرا إذ يلقون أقلامهم جدوي أچو القلمنا أيهم يكفل مريم شكم يوب كفالت كيد مريم وما كنت لديهم تنوي لدوي سرا إذ يختصمون كلا جدوي مخاسمة كولا بحشان د مريم إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشر بكلمات إن الله يبشرك الله زيري دركي تات بكلمة من اسمه مسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا ديب خاوند مرتبي بپا دنيا وپا خيرتك ومن المقربين أو ديب المقربين نوي طالبانو مريم عليه السلام الله ویلی چې تاته به الله بچای درکوي او عیسی مسیح به نومیږي او لویه مرتبه به په خلکو کې لري ویکلم الناس فی المهد خبرې به کوي خلکو سره په زانګو کې وکهلا او په داسې حال کې سړی چې د سپینګیرتوب د ځواني په حالت کې دی ته کهول وایي ومن الصالحين لو ديب ويل صالحيننا طالبان روح الماني دلتوي ونصرانيان وي چې عيسى عليه السلام زانګو کې بيخي خبري نه دي کړي روح الماني ردونه په باندې کړي دي طالبان روح الماني تورات او انجيل هم ډير مطالعه کړي هر یو نسخه یې کتلې ده الله ډير دې شيانو کې ډير معلومات لري طالبانو روح المانی دلته و نادر ادا ذکر کړی دا انسان چې اول پیدا کیږي تر اخره پورې دا نمونه ټول ذکر کړی بیا څورته وي بیا څورته وي بیا څورته وي بیا څورته وي کنه شودونی چې بیل کې پتی مرته وي
بیا دب ورته وي بیا دراج ورته وي پنځه لویشت سي بیا خماسي ورته وي بیا چې غاښونه راوځي بیا مصغور ورته وي بیا ټول بحث یې پې کړی نو دا څه کوو طالبانو دا هماغه لفظي تحقیقات چې تاسو ته خوند درکي او ما ته نه قال رب أنا يكون لي ولد ولي مريم رب ديما أنا يكون لي ولد سنگ بديما ولدوي ولم يمسسني بشر زن يمسكر بشر قال كذلك الله أم دسي يخلق الله پيدا كوي ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون طالبانو دا کون په یکون روح المانی بل ورس کم فکرو طالبانو ویلې تحقیق اولاد نن طالبانو وی په روح المانی کې وی اکثر علما وی چې دا تمثیل وی ته پویږي چې دواړه جایز ده اکثر علما وی چې تمثیل ده او ته وی پویږي چې تحقیق هم جایز ده دا کون په یکون تحقیق ده که تمثیل ده طالبان دی وی اکثر وی چې څوک ده تمثيل ده ديوي تو كم جائز ده تحقيق سي طالبانو رونو قرآن كي طالبانو ده نور علوم شتا كه نشتا خا وي ملاويلي چه نشتا تطبيق بينه كوي مونږ به دي مولان مقلدين سو زتا سین آسان پښتنه کوم طالبان دا دنیا نه دغه دنیا دی دنیا کې دریم سیمان سترازی طالبانو د دوه کسان د دوه شیانو مانس کې بچو کی برق چې لګیږي طالبانو مثبت او منفی به یوځی کیږي بیا دریم راځي ا څومره حیوانات چې بچای پیدا کوي چې دریم بچای ده چې خزه د نر سره یو ځای نسی معاملې بچای مانس ترازی د بیولوژي مسأله د علما د بیولوژي طالبانو کې یو څوک علمي سوال وکړي چې څنګه مریم علیه السلام میړه نه درلود عیسی علیه السلام پیدا شو ها ما ته علمي ثابته کا نو طالبانو علما د بیولوژي نباتي بیولوژي او حيواني بیولوژي دواړه طالبانو دا لري بیولوژي علما وي او حيوان د دوی کرمی کدور ته وایي یا دویور ته هومو پرودایت وای طالبان دا چونجای سره دغه د خټي چونجای سور دی کې طالبانو دا چونجای چې دا اغنه کوي خزونر معاملې نه سره کوي دا دواړه عضوی تناسلی او ذکوري دا دواړه طالبانو په یو چونجی کې ده خزم دا مغه یو نرم ده بس عملته معاملې کوي بچی تر پیدا کی نو ته ماته وای چې تا خو علمی نه منل کنه ماته ویلی چې رازا علمی بلارسو بیولوژی کې بدا ثابت کو چې هر حیوان بچای منستر راوړي جمعه بکی بیا بکیږي نو کله کیږي نو کله چې علم وی طالبانو بیولوژی کې تب ورته وای چې د هومو پرودایت هغه څنګه کوي شاس کې د لیسی له قاعدې نه کنال تاغه د سوي ته داوم کې دل علمی و بنلسو طالبان و بنلسو دا اوس طالبانو نباتات څه دي د بوټي غیاوي اره ونه طالبانو نرو خزه لري اټس کله د سینې سې کېدلې چې نرو خزه دی ولري که زهري بوټي دی که د میوې دی که غیر میوې دی که د ګولانو دی دا ټول نرو خزه لري بعضي دا د شاتو موچي څه دی لیو ګل نزی په بالکل باندې کینی هم دا ګل باندې چې کېنسته د په پخو کې د نر شیان خزي ته وړي په مغې باندې تلقیح بلار بواله راځي د بوراو د موچانو په دې شیانو باندې او د بعضي طالبانو پاغه باندې بلار بوالی راځي په بادونو باندې راځي عجیب نادره دنیا ده خو په اندغه نباتي بیولوژي کې طالبانو ډیر د سی بوتیستا چې خزو نر دواړه په یو کې دي خورما ونه 2000 دانی د خورما ونی او خزي چې نر نه یو سره غنک دا خورما نه طالبانو تلقیح به کوي نو څنګه سوله ومن لسو کنه چې په نباتاتو کې ډیر ستنو طالبانو نن زمانہ کې چې چا سره تک علمی تک بکې ما وایي چې علم د بیولوژي نه ستره دومره خوندور علم ده کنه چې ته به مرته حیران سې ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل الله لقليدا رسول بني إسرائيل
أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم زبيدا كوم تاسي دي پارا من الطير من الطين الخطنا كهيئة الطير فمثل دمرغ فأنفخ فيه بيابكي بوكوم فيكون طيرا بإذن الله بيابسي مرغ بإذن الله وأبرئ الأكمه ز جوړوم ګونګای ول ابرسا او پیت مرز و احی الموتا باذن الله و انبئکم بما تاکلون ز خبر در کوم په اغه شیانو چې تاسو خوري او کوم چې ذخیره کوي کورونو کې ان فی ذلک لآیات لکم ان کنتم مؤمنین دوی طالبان ورته ویلې چې ځکه موږ ته پیدا کول کوي چې موږ ته د خوپاش مرغ جوړ کا خوپاش خو پیژنې کنه موږ څوک اسمان څکاله ورته وایي هغه څلکه یا ما هغه اسمان څلکه نو دا طالبانو د خټې نه جوړ که بس وابلوته او دا یې ولې مختار که دوی ځکه دا طالبانو له انسان سره ډېر مشابه ده تیان لري علما وایي د دې ښځې محوره مرض هم دغه مرغه ته ورځي ډېر مشابهت له انسان سره سته د ده مرغه او مړي هم راژوندي کوم طالبانو روح المانی دلته لیکلي چې کم خلک یې ورته راژوندي کړل یو د ده ملګری و طالبانو عازر نومېده دا مړ سوی بې خور عیسی علیه السلام ته خبر ولېږه چې تا ملګری عازر مړ سوی د عیسی علیه السلام د ده سړي په منځ کې درې ورځې لرې مسافه وه بیا عیسی علیه السلام ورته راغی الله هغه راژوندی کړ وی چې له قبر نه راووت دا خاورو بدن کې دا واز د څه ده دا چې هلته قبر ګرم و دا واز دی داسې ویلې سوی وله څڅېدله وایي چې راجیږم سو څڅېدله ترېنه او یو بل څوک یې چې راژوندی کړ له قبر نه هغه و د عاشر دای بیا طالبانو دومره ډیر وخت دا سړی ژوندی وایني اولادونه بیا پیدا سول یو بل څوک را ژوندی که د زړې ښځې زوی هغه وی جنازه روانه او په کټ کې بار کړی و د را ژوندی سی کالی واغوستل راکته سو بیا ډیر وخت ژوندی او بل یو عاشر و عشرونه به ټولول د زوی مړ سوی لوري مړه سوی وه بیا دعا ورته وکړه هغه هم را ژوندی سو او د نوح علیه السلام زوی سام ابن نوح قل کورتلی دی قبر مړی راژوندی که چې دی ورغی چې سړی راژوندی که د سام ابن نوح وایي هغه ورته ویلې چې راژوندی سو نیمایي ګیره سپینه سوی وه سر ویښتان نیمایي سپین و نو هغه د نوح علیه السلام زوی وی وډار سو د ښکېله چې قیامت وی چې راپیدار سو وایي ورته ویلې قیامت قایم ده وایي نه ما وی دغسې راژوندی وی ده ورته ویلې چې نو بیرته الله نه وغواړه چې ما مړ کې بیرته یې مړ سو او وانبئکم بما تاکلون وما تدخرون کور ته به وړکي هلکان به باندې راووتل لوبې به یې کولې عیسی علیه السلام به ورته ویلې تا ته دې مور شی دا شی په کور کې ساتلی دا شی به یې درکوي دوی به چې ورغلل مور یا شی راکه کم شی ویلې چې ذخیره کړه تا چا درته ویلې وی طالبانو ماشومان تر بد کړل عیسی علیه السلام ټول کوټه کې بیا عیسی علیه السلام چې راغی شر و شور ده د ماشومانو کوټه کې وی دا څوک دي وایي ماشومان دي وایي نه دا خنځیران دي چې ورننوتل خنځیران څه یې ویل الله اعلم طالبانو مفسرین نقل کول کوي نو چې اسرائیلیات دي که څنګه چل إن في ذلك لآيات لكم إن كنتم مؤمنين روح الماني دوم ركا خبر دلتا كده طالبان وي علم غيب اغ علم تويل كيجي چه پا اسباب نوي كم علم كي چه سرائي چا تا خبر ور كي وا پا اسباب وي سبب باران كي گي وريز بي اسمان با وريز دا اسباب دي طالبان دا علم دا غيب نا ليس پروانك دا بمولانو مخي كوپر بله ومصدقا لما بين يديه من التوراة مصدق د عيسى عليه السلام لما دغشي دي پارا چه مخ كده ده چه تورات ده ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم
وجئتكم بآية من ربك فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه وهذا صراط مستقيم فلما أحس عيسى منهم الكفر شكل إحساسك عيسى عليه السلام لدوين كفر چپوي سچي نيمان نروري قال ويويلي من أنصاري إلى الله سوك دي دماغكم كونكي الله تا قال الحواريون نحن أنصار الله حوارين ويلي من أنصار دي الله يو آمنا إيمان مورا وڑي پا الله وشهد شاهد سبي أننا مسلمون چه من مسلمانان يو دلتا روح الماني اده زده خزي زوي شورت رازوانده که پیغی بانده ام خبره کرده ده بیاد چه رازوانده سوده مرتویلی چه ما برتا دعاو غاده چه ما الله برتا مرکی حواریون بانده روح الماني بحث کرده چه ده حواریون یا مایانی گیر کول دوی ول طالبانو یا دوبیان ول یا بادشاهان ول طالبانو بی یو جمع دا کړی دی وڅه محاله د درې واړی دی ول ربنا آمنا بما انزلتا ای رب دی مون ایمان را وړی بما انزلتا واتبعنا الرسول مون تابعداری کړی د رسول فاکتبنا مع الشاهدین مون ګولی کل شاهدین سره ومكروا دوی مكر جوڑك ومكر الله الله پا دوی مكروك والله خير الماكرين دیکھ دو خبری دی طالبان یوا داده چه دوی عیسا علیه السلام تا دو وزلو پا دار بانی رزولن دولو بن اسرائیلو دا دی اراده وک کلی چه کوتی تا عیسا علیه السلام ننویست یو روایت دا سیده چه دا بادشاہ پسی ور ننویتی دا بادشاہ مشری چیو چی دا پسی ورنه نویتی نو عیسیٰ علیہ السلام اللہ جبریل علیہ السلام لی دربچی نویست دیگه شکلی پا دور واچاو اگا چی بادشاہ راوی تورتی لی عیسیٰ علیہ السلام خو نشت دا کتا که نست دا اگوی ورتی لیم دا تیه کنه بس ده مرک یادسی و طالبانو یادسی و چی دا کتا که اگه کاری و دا خپل ملگری مرسرول یو جی که ناست و خپل ملگری مرسرول حواریون و دی راده و کرد چی عیسیٰ علیہ السلام نو عیسیٰ علیہ السلام ورتویلی وی چوک بورو چوک دا خوکوی چی اللہ دی ما شبه پا دور واچی ما سر با پا جنت کی اگر حواریون کی ورتویلی زه عیسیٰ علیہ السلام اللہ ویست لغی ساہین پورتی کاسمان تا اگر ابل سڑی بانی دا غور واچوالا نو اگر دوی ملک عیسیٰ علیہ السلام اللہ نجات لنوار کرن إذ قال الله تكلوا لعيسى عليه السلام الله يقول يا عيسى إني متوفيك ورافعك دلت متقدم ومتأخر ده أصل كي وإذ قال الله يا عيسى عيسى عليه السلام زد راپورتك ومتوفيك بيادي بلوخ ملكوم إليا زانت در پورتك ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوا گرز ومغا کسان چه دیتا اتباعي کرده فوق الذين كفروا الى يوم القيامة ثم الي مرجعكم بابدی تاس منترا گرزی دلی فحكم بينهم حكم کپ ما بين ددوئی کے فيما كنتم فيه و بارد غشتی که چی دوی پک اختلاف کهو یه طالبان رو علمانی دلتی و لوی بحثو نکی دو دیل انجیلون نچی دیوگی چم رای ده پک یا منگ چکو فا اما الذین کفرو فا اعذبهم عذابا شدید اکسان چی کفر کڑی اللہ وی من عذاب رکو دوی تسخ عذاب پا دنیا و پا خیرت کی وما لهم من ناصرین واما الذین آمنوا وعملوا الصالحات فیوفیهم اجورهم اللہ وی من پورا ورکو اجرنا واللہ لا يحب الظالمین ذلك دا مذكور خبر دا عيسى عليه السلام نتلوه عليك
منگی پتا تلاوت کو من امن الآیات والذکر الحکیم ان مثل عیسی مثال د عیسی علیہ السلام دا سی چلو طالبانو چ علماء د نصرانیانو ل نجران نراغل نبی علیہ السلام تی ویلی ولی دی منگ صاحب عیسی ته کنزا کی غور تیلی ولی چ کنزا میورت کڑی وی تو چ دا عبد الله و رسول هدا نغور تیلی خود الله د الله بنده و عبد رسول د الله ده کنه عبد الله و رسول ده دوی ویل چې نه دا خو سالیس ته سلاسه و ده الله دا آیات را نازل ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم خلق آدم خلقه من تراب ثم قال له کن فیکون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين فمن حاجك كچا مجادل وكرة تاسر ببارد عيسى عليه السلام كي من بعد ما جاءك من العلم فقل ارتوا يا تعالوا راسي ندعو را اوببل زمن من او تاسخ پل من خپل خز تاسخ پل من خپل او تاسخ پل ثم نبتهل بیاب مباهلوكو فنجعل لعنت الله يبوغر وايو لعنت الله على الكاذبين فدروغ جنانو باندي مباحلة طالبانو نجران نچ دوی کو مغر آغلی ویلی وی رازی دسی چلو کو تاسم وارو ما شمان راولی نبی علیہ السلام حسن و حسین و فاطمه رضی اللہ عنہ و علی سیب دا طول را جمع کرل سبات که تاسی پا حقی تاسی دی اللہ پاک منگ دی اللہ پاک حلاکی که تاسی دسی خراب وکو دوی و دار سولی یو بلتی ویلی که دا مغ نبی وی چې هغه آخر زمان ده نو ده سره خیرا وکړو نو الله به تباه و حلاک کی نو طالبانو مباهله باید په هغه حالت کې وسي که نه چې کله یو مسئله که د علماو اختلاف وي خو داسې نه چې مازې فروعي مسایلو کې طالبانو نو مباهلې حکم وسمسته ان هذا لهو الحق ان هذا لهو القصص الحق وما من اله الا الله وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ فَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ لك بدموك